بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم واخ مو بخاین یک شنبه د زمری اسد نه مود جولای میاشتې یو دیر شمه نیټه ده تاسو شاته تاسو د لاس بجو خبری ټوله ګوري په دې خبری ټوله کې مده واسي مو نړۍ ل مهمه مسئله خبرو خو په سر کې مدنن راځي د سو مهم خبرو سره کې کابل کې پر یو کور توغندای لګیدلای کورنۍ چارو وزارت پیښه کې مرګ جوبلان نه تاییدوي افغانستان سبا د سیمې سبا دی هیوادونه دې له افغانستان سره د ترهګرۍ ضد ګډ مبارزه وکړي او د امریکا ولسمشر بایدن په کورونا ناروغۍ اخته شوی دی د کابل شیرپور سیمه کې پر یو کور توغندای لګیدلې ده کورونا چارو وزارت تایید کړه چې نن سهار نږدې شپږ نیم بجې د کابل ښار له سیمې نه یړوند شیرپور سیمه کې په یو کور توغندای لګیدلې ده د چاودنې غږ د ښار په ګڼو برخو کې اورېدل شوی خو کورونا چارو وزارت شمشاد ویل چې یاد پیښه تلفات نه لري د دې وزارت وین عبدالنافع ټکور شمشاد ویل چې د کابل ښار شیرپور کې په یو کور باندې راکټ لګیدلې خو کور کې څوک نه اوسېدل او چاته تلفات نه دی اوښتي تر اوسه د دې برید مسؤلیت کومې وسله والې ډلې نه دی منلی او نه هم کورنۍ چارو وزارت ویلي چې دغه توغندی له کومې لورې توغول شوی دی د بلخ په شولګرې ولسوالۍ کې په ټرافیکي پیښه کې 15 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې دغه ټرافیکي پیښه تېره ورځ مازدیګر ناوخته رامنځته شوې ده د شولګرې ولسوالۍ امنیه قمندان مولوي محمد خان فاتح وایي چې تیر مازدیګر د کورلا او بروړونکو موټرو ترمنځ ټکر شوی فاتح ویلي ټرافیکي پیښه کې درې تنه مړه شوي دي او 12 تنه ټپیان شوي دي په دغه ټپیانو کې چې د ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي د ځینو ټپیانو روغتیایي وضعیت نازک ښودل شوی دی د کابل کرکټ لوب غالي کې د تیر ورځې 14 په کور دننه بهر غندل شوی ده د ملګرو ملتونو سر منشي افغانستان لپاره د امریکا استازي مخکینو ولسمشر او ګڼو نورو بنسټونو سیاسي څیرو او هیوادونو دغه 14 غندلې ده د کرکټ په لوبغاړي کې د 14 د تلفات په اړه ارقام زده او نقیض دي د شپږیزې کرکټ لیګ سیالۍ په نندارچانو 14 چې یو شمېر کسان پکې وژل شوي او ټپیان شوي په کوردننه او نړیواله کچه خبرګونونه راپارولې دي سره له دې چې د غلیک ته له تیرو څو ورځو سیمه کې کلک امنیتي تدابیر نیول شوي خو لوبغالي ته د چاودیدونکو توکو د انتقال مخنیوی ونه شو او د جمعې په مازدیګر 4 بجې چاودنه وکړه له برید وروسته سلګونه نندارچیان له لوبغالي په ویره ووتل او سیالي د 1.5 ساعت لپاره وځنډول شوه دغه چاودنه چې امنیتي مسؤلین لاسي بم بولي په نړیواله کچه غندل شوې ده زه د جمعې په ورځ د کابل نړیوال کرکټ لوبغاړي کې په شوې چاودنه کې چې 19 تنه پکې ووژل شول او نور تلفات یې هم لرل په کلکه غندم په خورا خوشینۍ مو خبر ترلاسه کړ چې د کابل نړیوال کرکټ لوبغاړي کې چاودنه شوې زخمیانو سره خواخوږي لرم تاوتریخوالی هیڅ موخه نه ترلاسه کوي او افغانان یې مستحق نه دي د افغانستان مخکینی ولسمشر حامد کرزي هم په دغه چاودنه خفګان ښودلی او به شرزت جنایت یاد کړی دی د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی په کابل کې د کرکټ په لوبغالی کې چاودنه چې له امله یې زموږ یو شمېر هیوادوال ژوبل شوي په کلکو ټکو غندي حامد کرزی دغه وروستۍ کړنه بشری ضد جنایت بولي او د لوی خدای جل جلاله له درباره د دغې غمجنې پیښې ټپیانو ته د سمداسي روغتیا استدعا کوي ډاکټر عبدالله عبدالله چاودنه غندلې او ټپیانو ته یې د روغتیا دعا کړې ده په خوشنۍ سره چې د شپږیزي لیګ د سیالیو په لړ کې د پامیر زلمی او بند امیر لوبډلو ترمنځ د سیالۍ په جریان کې د نندارچیانو ترمنځ د چاودنې له امله زموږ یو شمېر هیوادوال ټپیان شول زه دا پیښه په کلکه غندم او له پاک رب نه د دې پیښې ټپیانو ته د بیړنۍ روغتیا دعا کوم د کابل نړیوال کرکټ لوبغالي کې له چاودنې 2 ساعته وروسته د کرکټ ملي لوبغاړو په ټولنیزو رسنیو خبرګونونه وښودل کرکټ د مینې لوبه او ملي یووالي سمبول دی پکې راتلونکي هر ډول ستونزې او مزاحمتونه د غندنې وړ دي نورو لوبغاړو بیا ویلي چې داسې پیښې به کرکټ اغیزمن نه کړي کرکټ په افغانستان کې د مینې یووالي او خوښۍ نښه ده
په داسې کړنو به پکې تغییر را نشي بلکې لا به پیاوړی شي. کرکټ افغانانو ته د سولې، هیلې او خوشحالۍ وسیله ده. د کرکټ لوبغالي کې د جمعې ورځې چاودنې تلفاتو په اړه ضدو نقیز معلومات خپریږي. ملګرو ملتونو د 19 تنو وژل کېدل تایید کړي، خو د کابل امنی قومندانۍ ویلي چاودنه کې 2 تنه شهیدان شوي او یو شمېر ټپیان دي چې په وخت روغتونونو ته لېږدول شوي دي. پرون ورځ شاوخوا 4 بجې د کابل کرکټ په لوبغالي کې د شپږیزه لیګ سیالۍ پر مهال د عامو هیوادوالو تر څنګ یو لسی بم انفجار وکړ چې په تصوب سره باید ووایم چې له امله یې زموږ ځینې هیوادوال زخمیان، همداشان 2 هیوادوال شهیدان شول. یاد بزدلانه عمل موږ د هغو شریرو افرادو کار بولو، کوم افراد چې د افغانانو خوښي نشي زغملی. امنیتي ځواکونه او پوره توان سره هڅه کوي چې د دې پیښې عاملین پیدا او د قانون منګولو ته وسپاري. د کابل امنیه قومندانۍ ډاډ ښودلی چې ډېر ژر به د برید عاملین پیدا او د قانون منګولو ته وسپارل شي. د شنبې په ورځ کرکټ بورډ نندارچیانو ته د لوبغالي ټیکټ وړیا اعلان کړ او له خلکو یې وغوښتل چې لوبغاړي له نږدې وهڅوي. ښه راغلاست. د تاشکند په ناسته کې دلته په کور دننه او بیرون د افغان سوداګرو په تړاو باندې ځینې پوښتنې او غوښتنې مطرح شوې چې تر کومه حده پورې د غوښتنې رښتیا د افغان سوداګرو ستونزې حلولی شي. پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د اقتصادي چارو شنونکي ښاغلی محمد نبی افغان دی. سلامونه افغان صاحب، سلام شپه خیر خلی بس. مننه. سلامونه. خیر سمنه. افغان صاحب، د تاشکند په غونډه کې د سوداګرو په تړاو د اسلامي امارات چارواکو له لورې کومې غوښتنې مطرح شوې دي؟ مننه. لکه څنګه چې پرون وزارت خارجي یو بیان ورکړ، دغه سل نور هیوادو سره هم د تجارت په باب او د افغانستان د فعلي وضعیت په باب ډېرې پیسلي وسره خبرې وسره وسولې. یو غټه لاسته راوړنه یې دا ویله سي، چین ویلی سي موږ به تجارانو ته ویزې خلاصې کړو او دویم افغاني توکو ته به مالیه صفر کړو. نو دا دغسې په څنګ کې ازبکستان سره ډېرې خبرې وسوې، دغه د ریل پټلۍ په باره کې او په ټوله کې په تجارت او په اقتصاد باندې خبرې سوې دي، خو له اوسه پوره نتیجه په لاس نه ده راغلې، ځکه تر ډېره حده دنیاوال هم ډېر د میډیا په مخ کې او د کاغذو په مخ پیسلې سره کوي، عملي بڼه له اوسه نه ده غوره کړې. نو که خبر دا ده چې موږ ورته عملي بڼه ورکو او دوی سره باید عمل ته کته سو. او دویمه خبره، حکومت هم باید دنیاوالو سره د نږدې کېدو یا له دوی سره په هر عرصه کې یا په هره برخه کې، ځکه اوس فعلا د موږ وضعیت ورځ تر بلې هغه تجارت چې ورته ګورو، یعنی دا داخلي تجاران هم یو څه په چیغو دي، ځکه هغه پخوا ټیټي و، هغه کومې حوالې چې کېدې یا کوم سهولتونه چې ول هغه ټول اوسه په ټپه ولاړ دي. تر ډېره حده موږ دا ویل چې د یو کال شاوخوا کې به دغه حال چې خو له اوسه نه دي حل شوي. نو خارجیانو سره له هغه میکانیزمو باندې باید وغږېږي، هغو سره باید په دې خبرې وسي چې څنګه موږ کولای شو دې حالات ته ووځو او هغو ته څه پکار دي. خالص په امنیت باندې هم دا ټول موضوعات نه سره حل کېږي، یا په خالي امنیت باندې موږ به ځان نه سره غولوو. باید میکانیزمونه جوړ سي دنیاوالو ته یا خارجي سرمایه گذارانو ته اطمینان ورکړل سي چې تاسو سرمایه دلته خوندي ده، او بل دغه د حکومت ساختار او دغه فعلي وضعیت دا باید دې ته باید ډېره توجه وسي، ځکه دنیاوال دې ته ګوري، ځکه دا اوس هم دغه کوم وضعیت چې روان ده که ووایي که ونه وایي دنیاوال پرې پوهېږي. دغه کوم افغانان چې تللي دي چې په تېر حکومت کې ول یا دلته ول، آیا دا به تر کله پورې په مخالفت کې دا، ځکه اوس دلته مخالفت ده، تر کله پورې به دا په مخالفت کې؟ که چیرې دغه مخالفتونه هیڅکله دنیاوال نه غواړي، نه سي کولای چې دلته راشي سرمایه ګذاري وکړي. نو ښه خبر دا ده چې موږ اول په داخل کې دغه خپل مشکلات حل کړو، د خپل افغانان په یو ټغر سره کینو، مخکې له دې چې موږ دنیا ته رجوع کړو یا ورسو، یا مخکې له دې چې ناوخته کېږي، وخت له وخته تېرېږي، نو دا به ښایي چې افغانان یارې خپلو کې سره کینی. دغه کوم افغانان چې تللي دي په خارج کې دي یا مخالفتونه شروع کړي د سوشل میډیا له لارې یا د میډیا له لارې، څنګه کولای شو دغو ته سره یو تفاهم ته سره ورسېږو؟ پخوا خو دلته دوه ډلې وې، یو امریکا و او یو طالبان و، هغه کلیوالي اصطلاح ته به راسو.
نو یا تیر جمهوریت تو سیغه امریکا سپورت کاو او دا طالبانو نو وس غه لاړه لوته وس ولې دغه مخالفت دلته یو څه قدرت موضوعاتم دي نو دغه موضوعات ته باید د بنیادی حل کې دوه لپاره دغه سلوخ کلن جنگ ته د خاتمې لپاره باید کوټلی ګامونه واخیستل سي بعد لاغه باید دنیاوالو سره همسایګانو سره یا نورو هیوادونو سره ځکه د افغانستان آینده سي کې خوندي دغه حالتونه سو واري راغلي دي لکه تیر حکومت سره راغه یو کال دوه درې څلور هیڅ نه و روسته روسته جنگونه زیات سول ګوره سو هیوادونه راغلي ول لاړ ټول ملک نن سرمایه گزار راته نه بل څوک راته بیرته نظام سکوت کو دي نظام بسیا کېدل یا نظام د همیشه لپاره دی یو پایدار نظام جوړېدل نو دا بیا خپل تجارانو راځي ځکه دنیا نن سبا کوشش کوي خصوصا همسایه هیوادونه تقریبا افغانستان پر بهرنیو پانګونو باندې به هم بحث ولرو چې دلته په کوردن باندې څومره ته فرصت برابر شي یو مسله ته چې تاسو راڼه دي اشاره درلودله چې د نړۍ یو شمېر هیوادونه چې په افغانستان سره اقتصادي راکړه ورکړه درلودلي دوی ځینې مسلې د ژمنو پر اساس باندې کړې دي ولې د ژمنو په برخه کې حکومتونه ترې د دې تقاضا لري که چېرې ژمنې دوی سره د کاغذونو پر مخ کېدلی شي البته عملي ډګر ته رانشي اوس هسه چین هم ویلي دي چې دوی به خپله دغه حکومت تعرفي چې دې ته به حتی صفر ته راښکته کړي ممکن دا رښتیا هم چین دغسې یو نیت درلودلی شي که نه هر هیواد د خپلو ګټو پر اساس باندې مخته ځي که تیر ته وګورو ټول د خپلو ګټو په اساس مخته ځي او خالي هغه څه یا ماشوم ته یو چاکلیټ ورکاره کې ورکوي نه سي وې خوري نو اوسني وضعیت ته سي ګورو همسایه هیوادو ژمنو ته سي ګورو د دوی له اوسني حکومت سره تحمل ته سي ګورو یعنې ورکاره یا ما ورکوي نه سي وې خوري ځکه دلته غټه موضوع دی رسمیت د هر سره هر هیواد خپلو ګټو ته ژمن دي خپلو ګټو مطابق هغه خبرې کوي هغه مخته ځي هیڅوک نه غواړي چې خپل ځان په خطر کې کی بیرته موږ موضوع راګرځي موږ داخلي موضوعاتو ته ځکه دلته که یو وړه ډله هم په کمین کې ناست یا هغه غواړي دا ډیر غټ سرخوږی کیدلی سي ځکه همسایه هیوادونه لکه پرون سي ایران وویلې سي که چیرې موږ ته اوبه راپرې نه ښودل سي د هلمند په سیند کې موږ باړي کې باندې بیا غور وکړو نو دا یو نو اختار ده یعنې دا د سیمې هیوادونه خلک د موږ تیر حکومت یا نور چارواکي چې مخکې دلته ول هغه هلته ورسره ناست یي هغه د یو ابزار په صفت دوی راته ساتلي دي نو ښه خبر دا ده چې موږ په داخل کې اول دغه موضوعات د خپلو کې سره حل کړو سره خلاص یې کړو بعد له هغه نړۍ ته دنیا ته رجوع وکړو نو فعلا دغه کومې ژمنې چې کېږي که چین کوي که پاکستان کوي که انډیا کوي که ایران کوي دغو ته دغو نه مخکې باید موږ اول په خپل مابین کې سره وګورو او دغه داخلي مشکل اول سره حل کړو څنګه یو پایدار نظام جوړولی شو څنګه یو ټول افغانان خپله سیره کې کتلی سي صحیح ده پخوا اشغال و هر څه ختم سول اسلامي امارت نوی حکومت راغی اوس حکومت باید د حکومت په ساختار باندې باید کار وکړي ځکه له کلیو کور نه هغه خلک راغلي دي چې هغه د حکومت په چلولو باندې یو پنځه کسه مشرانو نه بغیر هغه نه پوهېږي چې زه په دا اداره کې څه تخصص لرم څه وظیفه لرم څه یعنې موږ باید د حکومت ساختار ته باید کار وکړو حکومت باید بنیاد د حکومت را جوړ کړي بنیاد باندې شروع کړي که چېرې لکه دا اوس چې دوی روان کړی د روان ده په دې فکر نه کوم چې دا د تر ډېره مخته لاړ شي او دا د کاني کنینده یې دنیاوالو ته افغانانو ته نو ښه خبر دا ده چې موږ باید اول په داخل کې موضوعات خلاص کړو بعد له هغه خارجي په ځکه موږ ډېر افغانان دي چې په خارج کې دي ډېر غټ سرمایه ګزاران دي هغه د یو نو ملي غرور په خاطر هم راځي دلته سرمایه ګزاري کوي خپل وطن کې سرمایه راوړي او دلته خپله سرمایه ګزاري کوي خو که چیرې د دوی ته د دې زمینه برابره سي چې دوی ته فکر ورکړل سي دوی ته دا ډاډ ورکړلی سي چې تاسې به له هغه دوم هیواد نه چې تاسې تللي یې کې میشئ دلته به یې تاسې سرمایه او سر مال خوندي نو مخکې له دې نه باید موږ په داخلي چارو کار وکړو بعد له هغه نورو دنیاوالو ته ووایو دغه مسایل د تاشکند په غونډه کې یاد شوي دي هلته پرې خبرې اترې شوي دي تاشکند هم یو له هغه هیوادونو ده چې افغانستان سره د سوداګرۍ په برخه کې رول درلودلی شي دا ځل څومره تاشکند رښتیا هم غواړي چې په افغانستان کې دغه د سوداګرۍ په برخه کې دغه کوم رول چې دوی ته راجع کېدونکی دی دا دې ادا کړي تاشکان یو له هغو هیوادونو ده چې موږ فعلا له اوسني نظام سره نږدې اړیکې لري او کوشش دا کوي چې څنګه په سیمه کې یو نوی تحول
یا یو د نوې فرصت نه څنګه استفاده وکړي د خپل نفع چې نیت یې تر یو حده پورې صحیح ده چې تر کومه ځایه چې معلومېږي خو دلته سیمه کې وضعیت دا بدلون باعث دې څه وي چې هیڅوک ځان ډېر نشي رانږدې کولی ځکه د دنیاوالو بندیزونه دي نو هغه دوی هم له دغو داسې مشکلاتو سره مخ کېږي خو مغ دې ته دې فرصت یا دې فرصت نه په استفادې باید حکومت هم دوی ته یوه تګلاره یوه پالیسي جوړه کړي چې څنګه له دوی سره کولای شي تجارت جوړ کړو او تاشکند خپله غواړي چې د افغانستان له لارې مرکزي آسیا ته ورسیږي پاکستان او هندوستان او دغسې دغسې د ګرمو اوبو ته ورسیږي د کراچۍ ګوادر ته چې له هغه خوا نه خپل توکي دي خوا راوړي نو دوی هم کوشش ډېر کوي او تر ډېره حده قانع کننده دي دقیقاً یو بله مسله چې دلته مطرح کېدلی شي په کور دننه خپله د افغانو سوداګرو غوښتنې څه کېدلی شي که په تاشکند ناسته کې پانګونې ته اشاره شوې د دې ته ورته په نورو سوداګریزو راکړه ورکړو باندې اشاره شوې ده خپله د افغان سوداګرو ستونزې مشکلات غوښتنې څه کېدلی شي فعلا خو هغه ما هغه ټیټي وو هغه والې بندې دي د اسلامي امارت دغه کومه پالیسي چې اوس غوره کړې ده تجاران ډېر په ستونزو کې دي په دې په ستونزو کې دي ځکه پخوا یو ګلګلمیری روانه وله او هر څه که قانوني نه کېدل هم غیر قانوني د پیسو له لارې د فساد له لارې کېدل اما اوس یو دم یو حکومت راټینګ کړي دي یو دم قانون ته موږ غواړي چې داخل کړي او له دویمې خوا تیر حسابونه خلکو سره کېږي تیر حسابونه که چیرې اوسي ښه هم ده اما په دغه شکل نه لکه دا اوسې ده که چیرې ته له خلکو سره تیر حساب کوې باید تیره تصفیه هم وکړې وس دی حکومت سے دغه کومه پالیسی دا دغه کوم توجه دا وسیم دی بګه اکثره تجارانو نه څه پیسې بند کړي دي او په دې باندې بندیزونه لګولې دي و سید دغه په دې باندې تا بندیز حق د ویل ګو دی چې د میلاد حق وړلې باید پښتنه تری وسی باید راټینګ کړي سي اما هغه د بعض تجارانو حق د موږ حکومت باندې سي پاتې ده دا وس په میلیونو میلیونو ډالر د موږ په حکومت پاتې دي په زاړو حکومت سي پروژې مو سره کړي کارونه مو سره کړي دي اما د هغه څوک جواب نه راکوي همدا سي به سرنويشت پاتې یو څوک دا نه وایي سي آیا کله د موږ سرمایه باندې دي موږ مشینګری غلطه ولاړ دي کارونه نیم کله پاتې دي نو ښه خبر دا ده سي بلمیس له وسی کچېرې حکومت له خلکو سره تیر حسابونه کوي باید د تیرو هغه قرضونه هم ورادا کړي نو دا رقم او بل دغه اوسنی وضعیت ته په کتو لوسه پورې هغه د ټي ټي او بعضې مشکلات لا اوس هم سته مکمل نه دي السوي نو دا باید خلاص کړي او عالیه باید خلاص کړي او دویم تجارانو سره باید نږدې اړیکې او نږدې ناسته پاسته ولري دویم حکومت هم باید کوشش وکړي چې په سکتور کې یو څه خپل هم دخیل شي ځکه کچېرې موږ اوس تیر ته وګورو د افغانستان د افغانستان کې موږ چې څومره استفاده کولی شو څومره مو وس رسیږي هغومره ظلم کوو لکه تیل ګران سول په دنیایي بازار کې دومره نو ګران لکه چې لکه څنګه چې موږ تجارانو دلته ګران کړل یا یو نو دی حکومت تجاران راټینګ کړل او بیرته تجاران جوړ سو په ملت زور ویسته دی هغه بې کیفیت تیل نه را پرې خو دل هغه ملت تجاران راجک سول په ملت تیل ګران کړ نو دغه موضوعات ته بل مثل باید لارې ولټول سی او تجارانو سره په ګډه ناسته باندې دی تو وایي چې آیا بازار تاسې کور کوي که موږ کور کوو هغه بعضې قاعده او قوانین باید سره معلوم سی اوس که چیرې دی یو ټیکس جګی حکومت تجار بالکل نه خبر بس شپې ټیکس جگ کی او سبا باندې د سی عملی کی دا به ته ول سورځ شل ورځ وخت ور کی او میاس وخت ور کی تجارانو سره وګږیږي سی دی به منفی اثرات چی مثبت بچی زده غسه مشکل کی نو دا بعض مشکلات ستا او بعض مشکلات ته پکتو دغه تګلارې او دغه پالیسی دا باید دې کیږي چې تجارانو یو څه نارضایتي وخی یا ووزی بیر در سرمایه هم دا او بلی افغان سپتا ستا دا دا پیسو تی تی کول دا مسائل رو تا اجاره درلو دا دا مسائل بانکی سیستم پوری تراو درلو دا لیشی کنا دا حلاری نورشتا دی خو ور ترسیده ننه کیگی حساسی هم دا مشکل او دا حلاری دا دست دی چی تروس پوری ترسیده ننه دا شوی اگه خو دا غای مگه کمی پیسی سی دی امریکای کسی بندی دا دی دغه یو غټه وجه دا د دویم د موږ بانکي سکتور مکمل دیوالی سو مکمل ختم شو ځکه پیسې بندې سولې دا اوس د موږ د اکثرو تجارانو پیسې په بانکو کې بندې دي
دوی بندې کړي دي، هغه که حکومت بندې کړي، که امریکا بندې کړي دي او کار چا بندې کړي دي، خو ملت او تجاران خو یو نو مشکل سره مخ دي. فعلا یو خو هغه زاړه مشکلات دي، همدغسې موږ پیسې له بانکو سره تجارانو باندې دي. دویم اسانتیاوې نه دي رامابند څه سوې، او هغه لکه پخوا چې کوم رقم راکړه ورکړه کېده، که ټیټي وه او که نورې حوالې وې، مالو تجارتو راکړه ورکړه وه، هغه مکمل موږ به ډېر تجارت له هوایي کوریډور هم کېده، دغسې له همسایګانو سره به هم کېده، هغه بندیزو له وجې نه پیسې وړی سو او نه یې را وړی سو. نو دا باعث د دې سوي چې تجارانو ته مخکې خنډ واقع سي. بل له تجارانو څخه د پانګونې غوښتنه شوې ده چې باید دوی پانګونه وکړي، خو سړی دومره ستونزو ته په کتو بیا هم فکر کوي چې سوداګر به دې ته لیواله پاتې شي چې افغانستان کې دې پانګونه وکړي، هغه څه چې دلته ډېر زیاتې پانګه به خپل مصرف کړي، خو برعکس کومې غوښتنې چې دوی لري ممکن هغه ته رسېدنه ونه شي. فعلا په فعلي شرایطو کې ما لکه مخکې چې ویلې، دا به خالي د یو کاغذ په مخه وي، ځکه وضعیت ته په کتو، فعلي وضعیت ته په کتو، او د یو میکانیزم، د یو شفاف او واضح میکانیزم نه موجودیت په صورت کې فکر نه کوم چې څوک راسي هلته سرمایه ګذاري کوي کیم د یو کاغذ په مخ وي. ښه خبر دا ده چې بنیادي تګلارې بنیادي، یعنی افغانستان کې خپل هم ډېر سرمایه ګذاران شته، که چیرې دلته د واقعي سرمایه ګذار غوښتنې په نظر کې ونیول سي او هغو ته یو تګلاره جوړه سي، هغو ته یو میکانیزم جوړ سي، کېدای سي دغه خپل سرمایه ګذاران چې خارج ته تللي یا دلته موجود دي، هغه خپله وکولی سي د حکومت د ساختار لپاره یا د فعلي وضعیت د بدلېدو لپاره هلته خپله سرمایه ګذاري وکړي. موږ د دنیا په سطح سرمایه ګذاران لرو، هم داخل کې هم خارج کې، هغه یو نو ملي غرور په خاطر هم راځي دلته خپله سرمایه ګذاري کوي، که چیرې هلته زمینه ورته برابره سي. اما که دغسې وضعیت وي او آینده لکه اوس چې دغه کوم نظام روان ده یا ساختار روان ده، دغسې مخ ته ځي، فکر نه کوم چې څوک دې سرمایه ګذاري وکړي او راځي. خو په برعکس حکومت پر دې باندې ټینګار کوي چې دوی د سوداګرۍ او د تجارت اقتصاد رغونې په برخه کې ډېر چټک کارونه پیل کړي دي او ښې لاسته راوړنې هم درلودلی شي. هلدا چې تاسو ویلي که داسې وضعیت دوام کوي، حتی کورني سوداګر یا تجاران به دې ته زړه ښه نه کړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. موږ خو اوس دې ته اړتیا لرو چې باید په نړیوال کچه دلته پانګونه وشي. ممکن ده چې بیا نړیوال د ښې زړه د ښه کړي، هلدا چې کورني سوداګر نشي کولی. ما وختي ویلې باید مخکې له دې په داخل یو وارې فکر وکړو، په داخلي ساختار باید فکر وکړو، او ګامونه اخیستي، کوټلي ګامونه اخیستي، هغه فضا چې د خارجي سرمایه ګذار لپاره برابریږي هغه نه ده برابره سوې له اوسه، اما په داخل کې ډېر کارونه سوي. ګوره که یو ته فکر وکړو، له پخوا نه موږ تجاران په ډېر ښه وضعیت کې، یعنی موږ نه به پخوا باجګرۍ ډېرې کېدې سي، غټه ستونزه دغه وه، هغه باجګرۍ وو، هغه فساد، هغه ختم سوی. اما د داخلي ساختار لپاره او د سهولتو لپاره چې بیرته موږ خپل تجارت پیو کړو، هغه کې له اوسه هېڅ نه دي سوي. نو که چیرې اسانتیاوې رامابند ته سي او دنیایي قراردادونه وکتل سي یا دنیاوالو سهولتونه وکتل سي، که نه سي په کوم معیار باید موږ ځان برابر کړو. ګوره اول یو شرکت سره راځي، خارجي سرمایه ګذار سره راځي، هغه دا کوشش کوي چې هلته وضعیت څنګه ده، حالات څنګه دي، د افغانستان مستقبل څنګه ده، آیا بیا خو بدلته دغه تیر ته ګوري چې تیر کې حکومتونه څنګه بدل شوي، آیا یو حکومت په کوم اړخ کې چلېدلی سي، تر کومه حده مخته تللی سي. نو بعد له هغه راځي دلته ګوري چې فعلا کومه زمینه ورته برابره ده چې یو خارجي تجار راشي او هلته سرمایه ګذاري وکړي. بعد له هغه دای څنګه لیسنس اخیستی سي، دای څنګه دلته پارتنرشپ کولای سي، دای څنګه دلته خام مواد پیدا کولای سي. نو دغه ته باید دغسې یو میکانیزم ورته جوړ کړی سي چې دا ډېر یو شفاف وي، او خپله دنیاوالو وایي چې موږ دلته سرمایه ګذاري کوو، ځکه په افغانستان کې د سرمایه ګذاري ډېره ښه زمینه برابره ده، ځکه دلته موږ خام مواد ډېر لرو او موږ زیربناوي ډېر لرو، خصوصا د معدن په بخش کې که چیرې موږ استفاده ترې وکړو ټول ملک ته چلوای سو، او دا په ډېر ښه طریقې سره ملک مخ ته وړای سو. خو ساختار باید جوړ سي، د یو نظام، د یو ملک، د دلته د اوسېدو، د خلکو، آیا خلک له دې فعلي وضعیت خوشحاله دي؟ نو دا
ټول موضوعاتو ته په کتو بیا یو خارجي سرمایه ګزار راځي او دلته سرمایه ګزار فکر کوي خو اساسي حل لارې څه دي چې حکومت باید پر دغه مسله باندې فکر وکړي اول څور باید کورني تجارانو ته د دې فرصت د دې زمينه برابر شي چې دوی دغه چانس نړیوالو پانګوالو ته ورکړي چې تاسو کار شي په افغانستان کې پانګونه وکړي په کوردن نه فکر کوي کوم مسله چې هغه تر اوسه پورې ورته توجه نه ده شوې باید حکومت ورته توجه وکړي مخکې له دې زموږ دنیاوالو ته مخه کو باید داخل کې سره وغږیږو او داخلي تجارانو سره باید ناستې وسي چې په کومه مرسه کې تجاران هم باید له دې فرصته استفاده وکړي او د حکومت د یو ملک راپورته کېدو کې د هر چا وظیفه ده خصوصا تجاران خو عمده رول کې لري فعلي شرایط تجاران چې دغه کوم وضعیت زغمي او مخته ځي حکومت باید له دوی نه هم تشکر وکړي او بل دوی ته باید زمینه برابره کړي دوی خواستونه باید وکتل سي چې څه ضرورت لري څه مشکلات لري او څه شي باید ورته وسي فعلا تجاران په یو ګونګ حالت کې دي په داسې یو ګونګ حالت کې دي ځکه د موږ هغه اوس بانکي سیستم ختم ده دا اوس غضنفر بانک سهولتونه اعلان کړي دي موږ ته بیرته بانکي سیستم باید فعاله سي بیرته موږ ځو هغه د نړیوالو بندیزو ته او د افغانستان په رسمیت پیژندلو نه پیژندلو ته تحمل باید وسی او دویم په ساختار کې د نظام په ساختار کې باید متخصص خلک راوستل سي او مسلسل غونډې وسی تجارانو سره چې څنګه کولای شو د فعلي وضعیت اوسو فکر کوي رښتم د تخصص برخې ته تاسو اشاره درلودله تاسو اوسنی کوم نظام چې د اقتصاد رغېدو په برخه کې په افغانستان کې پرې کار روان دی یا دغه کسانې غړي دي دوی څومره متخصص دي څومره مسلکي کسان دي چې دلته په کوردننه اساسي مسله د اقتصاد دي او د امنیتي تر څنګ اقتصاد مسله مهمه کېدلی شي باید دغه برخه ته ډېر زیاته توجه وشي فعلا خو چې ورته ګورو ټول یوه سلسله را روانه ده او تخصص میار ته لوسه نه دي رسېدلي او لوسه کار هم نه ده ورته سوی نو په آینده کې باید بس تا چې دغه پروسه لړۍ ودرول سي او نور باید تخصص او میار ته باید کار وسي له دې ځکه هغه حد ووت هغه غالت نه موږ راووتلو چې هغه د چوکیو ډکېدل ول او خېشخوري او دغه کیسې باید ختمې سي تخصص ته باید کار وسي او معیار ته باید کار وسي هغه افراد او اشخاص هغه کولای سي چې په یو جی کې تخصص اخیستي او غواړي نړیوالو سره موږ نښلولای سي هغه افراد او اشخاص باید وګماري نور باید دغه د انډیوالۍ او دغه پروسه باید خاتمه پیدا کړي یو بل مسله چې په خپل سوداګر باندې منوقه ده هغه دا ده چې دلته په کوردنه نه یو شمېر سوداګر دي چې هغوی درګر د خپله سرمایه له هېواده د ویستلو په حال کې ورکړې ده او له افغانستان څخه خپله سرمایه باسي دغه سوداګرو څومره دا د نورو سوداګرو مورال ضعیفه کړی دی چې هغوی دلته په کوردنه نه پانګونې ته زړه ښه نه کړي وضعیت ته په کتو بعضې افراد او اشخاص صحیح ده فکري مشکل هم لري هغه غواړي سرمایه خپله وباسي خو فعلي وضعیت ته په کتو موږ د حالت ما یارې مخکې مو ویلې درېدلی ده اما باید پری ودرو مخته حرکت وکړو نو فعلا هغه کوم چې وتلي دي یا کوم چې عدلته دي دې ته باید زمینه دې برابره نه سي دې ته باید سهولتونه پیدا سي ما وختي مو ویلې ګوره موږ پخوا ډېر یعنې معیار ته اوسه چې بالکل هغه چوکاټ هم نه برابر اوس که چیرې موږ حکومت غواړي چې چوکاټ هم برابر کړي په مزه مزه یعنې قدم په قدم باید ورسو که یو دم هم له سمې زینې ته پورته کړي دا به هم حکومت ته مشکل وي هم به موږ ته مشکل وي او هم به موږ ځکه دلته پخوا یو نوه ګلګلمیري وه یو نوه بې بندوباري وه هر سړی په خپل جي کې خپل پاچا و خپل کیسه یې مخته وړله که د پیسو په زور وو که د واسطې په زور وو نو فعلا وضعیت ته په کتو حکومت غواړي چې یو دم چوکاټ ته راسو هغه یو دم چوکاټ ته هم یو څه مشکلات راوړي او باید سرمایه ګزاران د دې له لارې نه غواړي چې خپله سرمایه وباسي ځکه هلته آینده هم له اوسه داسې خاص روښانه ده وروستی کې افغان صاحب په ویلو کې یو شمېر هېوادونو ډېر زیاته لیوالتیا درلودله چې افغانستان سره د سوداګرۍ د پانګونې په برخه کې مخته لاړ شي له هغې وروسته دغه لیوالتیا کمه شوې ده په کوردنه نه څومره ورته تدابیر څومره ورته امادګي نیول شوې ده که چېرې نړیوالو سره دې د پانګونې په برخه کې کار کول غواړي کوم فرصتونه باید ورته برابر شي تر څو هغوی قانع شي دیسه داسې ورو ورو دغه اوله کیسې یو څه راسي خلک ډېر لیوالي ډېرې تمې لري ډېرې خوشبینۍ لري
د یو ملک په ساته که دغسې یو نظام بدل سي اوس هم لا ډېر ښه یو، له دې نه بد عواقب لري او ډېرې بدې پېښې راپېښېدلی سي. دنیاوال هم وضعیت ته ګوري، حالاتو ته ګوري، هغه هم کوشش کوي. هغه وویل چې هغه پخوانۍ کیسې به نه وي، وضعیت به یو څه تغییر کړي. اما ورو ورو لږ لږ لیدل کېږي چې هغه موضوعات بېرته راتکرارېږي او بېرته بیا مخته راځي، ځکه دنیاوال یو نوه غلطېده غواړي. د خارجي سیاست او دا ټولې کیسې دروغ دي، بس خالي یو د بل غلطېده دي. نو ښه خبر دا ده چې فعلا تحمل وسي او خلکو ته ذهنونه ورته جوړ کړي، برنامې ورته ورسره تشریح کړي، ورته ووایي چې دغه برنامې لرو، دغه تګلارې لرو، د یو ملک د جوړېدو هغه ساختار باید ورته تشریح کړي. نو فعلا چې وضعیت ته ګوري، دنیاوال هم یا خارجیان هم یو څه ورو ورو دلسرده کېږي. دویم خارجیان همسایګان خپلې ګټې ګوري، هغو دغسې فکر کوي چې نوی نظام به راسي او دا به لوټمار شروع سي او موږ به خپلې کیسې او خپلې چرچې به کوو. نو هغه رقم ونسو، دلته چې هر څوک راسي، هر سړی خپل ملک ته هیڅوک خاین کېدلی نه سي، او هر سړی غواړي چې خپل ملک سره کم جوړ کړي. خو د هر سړي دماغ دی، کوشش کوي د خپل دماغو مطابق هغه کار کوي، او که دنیا ته وکتل سي، دنیا په یو تخصص په یو سټیپ بای سټیپ روانه ده. نو دنیا همسایګان هم د دوی ډیر کوشش دا و چې ډیر ځان راغلط کړي او ډیرې ګټې له دې ځای یوسو، اما فعلي حکومت وچ کلک ورته ولاړ دی. انشاءالله هیچا ته ځان نه ورغلطوي او هغه د خپلو ملي ګټو مطابق مخته ځي. ډېر زیاته مننه ژوندی سي داسې بحث ته راغلې. مننه ژوندی سي. د استاد چارشانوکي ښاغلی محمد طبي افغان چې موږ سره بحث وکړه سمدما تر دې وروسته د خبرونو دوام. ښه راغلاست خبرونو دوام ته. د امر بالمعروف سرپرست وزیر جوزجان ولایت ته په سفر تللی دی. شیخ خالد حنفي د سفر پر مهال له علماو او مشرانو سره کتلی دی. په دغه ناسته کې شیخ خالد له خلکو او دولتي ارګانونو غوښتنه وکړه چې د اسلامي نظام او اسلامي امارات ملاتړ وکړي. د امر بالمعروف سرپرست وزیر په جوزجان ولایت کې هم د اسلامي امارات له ځواکونو غوښتنه وکړه چې د خپل امیر له حکومت اطاعت وکړي، ځانونه پر صنعتو برابر کړي او ویښتان دې لنډ کړي. د امر بالمعروف سرپرست وزیر وایي لویدیځ د بشري حقونو په نوم د ټولنې تخریب په لټه کې دي او اسلامي امارات د احکامو مطابق خلکو ته بشر حقونه ورکوي. امید تو نظام نیست بزرگا که یه نظام را مخلوق ساختن، نه مثل ثابت اداره واری امین نظام خداوندی است. باید امین نظام خداوندی در سرتاسری افغانستان پیاده شوا و فرامین تطبیق شوا و ما شما مسئولیت داریم که عمل کنیم. د کابل کرکټ نړیوال لوبغالی کې له 14 وروسته د شپږ زیاتم پړاو سیالۍ په عادي توګه دوام درلود. د لوبې لیدو ته د تیرو ورځو په پرتله زیات لیدونکي راغلي او پرته له کوم ډار د لوبو ننداره کوي. مسؤلین ډاډ ورکوي چې د شپږې سیالیو لپاره یې کلک امنیتي تدابیر نیولي او تر پایه به یې د سیالۍ دوام وکړي. د کابل کرکټ نړیوال لوبغالی کې پرون جمعې ورځ څه باندې 14 بجې 14 رامنځته شوه. له 14 یو وروسته په زرګونه نندارچیان د لوبې لیدو ته راغلي دي. کرکټ بورډ هم د نن ورځې لپاره د نندارچیانو پر مخ د کرکټ هغه ټیکټونه چې په تیرو ورځو کې پرې پیسې اخیستلې نوې وړیا کړي دي، تر څو زیات نندارچیان د سیالۍ لیدو ته راشي. د کابل نړیوال کرکټ لوبغالی دغه شور او ولولې د هغه نندارچیانو دي چې د تیرې ورځې د 14 وروسته د شپږیزې سیالیو لیدو ته راغلي دي. د نورو ورځو په توپیر د نندارچیانو شمیر زیات او ګڼ شمېر یې له لرې ولایتونو د ځانګړو پیغامونو په لیږدولو سره لوبغالي ته راغلي دي. نندارچیان وایي د ویرې احساس نه کوي او خوښ دي چې سیالۍ له نږدې ننداره کوي. د نورستان ولایت نه راغلی یم تر څو چې خپل ملي لوبغاړي له نږدې نه تشویق کړم، او څرنګه چې پرون هم دلته څه پېښه شوې وه، او موږ خپل دښمنانو ته دا وینا کوو چې موږ نشي جلا کولی، کرکټ د مینې لوبه ده او موږ به بیا هم راځو، بیا به هم راځو، بیا به هم راځو. ډېر خوشحاله یو چې داسې یو فضا اوس رامنځته شوې ده، د هم د امنیتي له اړخ نه او هم اوس د کرکټ له اړخ نه.
چې واقعاً ډېره هیله بخونکې ده د ټولو تماشاچیان د تاسو د تماشاچیان ګورئ په ډېره کچه باندې راغلي دي نن سیالۍ ته او لوبه ماشاءالله ډېره ښه ټیټه روان ده او په غټه مینه ورته راغلي واقعت خبرې محمد نبی زما د خوښې لوبغاړه ده او هغه د پاره راغلی یم چې هغه نن زه وګورم د شپږ زیاتم پړاو سیالیو کې د کورنی کرکټ لوبغاړو تر څنګ ملي لوبغاړي هم لوبیږي ملي لوبغاړي وایي نه ماتېدونکی هوډ لري او د ویرې پرته په ډاډمن امنیتي فضا کې سیالۍ ترسره کوي او هڅه یې دا ده چې د سیالیو پای لوبې ته لاره پیدا کړي نه نه هېڅ احساس نشته دغه خو زموږ وطن ده انشاءالله او همدې کې اوسېدلی یو پیدا شوي یو له خیره سره کوم داسې د یېرې احساس نشته له خیره سره او بس ټولو هېوادوالو نه هیله کوم چې راشي او دغسې موږ سره یو ځای سیالۍ ننداره کړي مسؤلین ډاډ ورکوي چې د کابل نړیوال کرکټ لوبغالي کې د سیالیو لپاره د نورو ورځو په توپیر کلک امنیتي تدابیر نیولي دي نن موږ تلاشۍ درې ځایه کړې سکینر هم ورته اضافه کړل او ځنه نور د امنیت په خاطر هم ځنه بندوزونه رمخ کې کړل نو هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې دوی لکه پخواب شان راتلل لکه نن راغلل دوی وښودله چې دوی نه ماتېدونکی ملت دي نو دوی د بیا هم راشي خپل ستوري دی د نږدې نه تشویق کړي دوی د کرکټ بورډ میلمانه دي نن موږ په خپل وس مطابق دوی ته جوس او بسکټ ورکړل دوی ته هم ټکټونه معاف کړل نو دوی د هر کله راشي تر فاینل پورې زه ډاډ ورکوم چې دوی د پامن سره راشي د ویلو ده چې د شپږ زیاتم پړاو سیالیو کې نن هم دو لوبې ترسره شوې چې په لومړۍ لوبه کې بوت ساتونکو مسینه کتلانو ته په څلورو منډو په توپیر او په دوهمه سیالۍ کې بیا کابل بازانو هندوکش ستورو ته په نهو ویکټو ماتې ورکړه تازه روسیې ویلي چې د افغانستان د رسمیت پیژندنو لپاره د لویدیځو هیوادونو اهمیت او د دوی دغه نظر هیڅ مهم کېدلی نه شي په داسې حال کې چې تر اوسه پورې خپله روسیې هم د افغانستان اسلامي امارات په رسمیت نه دی پېژندلی تا چې دغه څرګندونې په څه معنا کېدلی شي په کوم اساس باندې روسیې دغسې یو څرګندونې کولی شي پر همدې موضوع راسره په سټوډیو کې د سیاسي چارشانو کې ښاغلی سلیم پیګیر دی سلامونه پیګیر صاحب سلام شپه خیر راغلی بس سلام خدمت شما و بینندگان عزیز تلویزیون علیکم سلام پیگیر صاحب د روسیې دغه نوې څرګندونې د رسمیت پیژندنې په تړاو باندې څه معنی درلودلی شي ببینو نمی جهانیا از پیششان را گم شدن هر روز حرفهای نو فرمایشهای نو و وزیر خارجه گپ میزنه سخنگوی وزارت خارجه دگه گپ میزنه نماینده خاصشان زمیر کابلوف از روسا دگه گپ میزنه من چند مثال بر شما میدم وزیر خارجهش گفت که غرب به رسمیت بشناسه نشده ما تعاملات با امارت اسلامی میکن زمیر کابلوف یک بار میگه داعش 10,000 بود بعد از اینکه امارت به پیروزی رسید مبارزه کرد حالا 6,000 است باز دیروز میگه 2,000 بود از روز که امارت آمده 6,000 شد حرفای زد نقیس میزنن تا اون برو یکی میگن که ما اگه غربی ها به رسمیت بشناسه نشناسه ولی خودشان نگفت که ما به رسمیت مشناسیم و یا کار را میکنیم به رسمیت بشناسه شما جلسه شانهای اگه تعقیب کرده باشین در وجه بسیار مسائل بسیار انتقادهای شدید بالای امارت اسلامی اونا کردن که مسائل امنیتی بود این مسائلی که گروه های دهشت افغان در افغانستان زیاد شده و قاچاق مواد مخدر زیاد شده یعنی حرفای ضد نقیص میزنن اینجا و همچون هم دیگه همسایه های ما مثلا پاکستان ایران و اونا هیچ تو یک پالیسی مشخص درباره افغانستان ندارن و فقط و فقط تا روسیه چین که بسیار کشورهای قوی است در جهان اونا هم از امی حراز دارن که امارت اسلامی را به رسمیت بشناسن و امارت اسلامی افغانستان هم حداقل حرفای منطقی که ضد افغانیت و ضد اسلامیت نباشه اونا را اونا نمیشنون مثلا ما همیشه باید یاد بکنم دین وظیفه ماست بازنمودن مکاتب دختران گیر باید ببینید همی در طول یک سال همی نشست ها بسیار زیاد بوده در قطر بوده در
پاکستان بود و در ایران, ایران بود و نروی بود. ولی ما نتایج را که دهو مفاد مردم عام افغانستان باشه که ندیدیم. درست است که امارت اسلامی وزیر خارجش میره با او وزیر بی با او وزیر بی بی با او اونا بر خود میگن می کمرای ما میشینه دستاورد است. ولی مفاد مردم عام چیست هیچ. حال موضوع طالب ها موضوع شخصیشان نیست. شما حکومت را گرفتیم شما کار بکنید که در اون مفاد مردم افغانستان باشه، نه مفاد شخصی شمایی که امرای شما میشینه نمیشینه و گپ لایده است. ولی مردم از این چی سود میبره؟ هایا امی فقر و بدبختی که امروز در این وطن جریان داره با این دیدنها و با این جلسات ما هی حل فصل میشه که نه؟ شما باید کار بکنید که شما به رسمیت شناخته شوید و جهانی ها مسائل ملی و بین المللی را برای شما قرارداد بکنه. مثلا پروژه تاپیس گفتن ما اول عمل شروع میشه، چهار پنج ماه سال تیر شد، چرا نمیشه؟ وقتی که شما را به رسمیت نمیشناسه کس، وقتی که حتی خارجی ها حق نداره از طریق بانکی بر شما پول روان بکنه، وقتی که نمیتونه پروژه تاپی بوجی دلار در پشتش در قریه قریه افغانستان بره، اونا همه مسائلشان روی اساسات بانکی است. پس بیاین ما کار باید بکنیم که نه تنها روسیه و چین، تمام جهان ما را به رسمیت بشناسه. و در مورد افغانستان ببینید تمام جهان یک نظر است، هیچ فرق نمیکنه. امریکا میگه ما کاتب باز کنیم، دختر خانم ها و خانم ها را بانین که کار بکنن، حکومت همه شمول جور بکنین و حقوق بشر را مراعات بکنین، مدعای سازمان ملل متحد بپذیرین و ما و مردم افغانستان هم میره میخواهیم. ما طبقه دیت حالت انزوایی که امروز قرار داریم طبقه ما قرار داشته باشیم. این یک سال تیر شد، ما باید قدم ها را برداریم به طرف ازی. ما نمیتونیم که دور از جهان زندگی بکنیم، یک کوبریم بالا شدیم بگویم نه ما کس به رسمیت نشناسیم، ما نه ما را کس، ما وابسته استیم به جهان، جهان با ما وابسته است، ما به جهان وابسته استیم. ما نمیتونیم که تلفن واره تنها پیش خود ما باشه. شما فکر بکنید اگر یک تلفن پیش ما باشه در جهان هیچ کس دیگه تلفن نداشته باشه با درد ما میخوره. این ضرورت است که باید دوستا و رفقا و هموطنای ما همگی تلفن داشته باشه که من امروز اینا صحبت کرده باشم. امارت اسلامی باید این موضوع رو بفهمه. ما نمیتونیم که در انزوا قرار بگیریم. ببینید همیاله چرا کار نیست؟ چرا؟ این سوال باید امارت اسلامی جواب بده. چرا کار نیست؟ مدنای ما رو کدس نمیزنه؟ همی مثل آینک لوگره که باید چینای ها وقت کار شروع میکنن، هزارها نفر روش صاحب کار میشه، مگم نمیکنن وقت رو حکومت حکومت نیست. ما در طول تاریخ دیدیم این مسائله، حکومت هایی که ضعیف باشه مردمش بدبخت میشه. کمروز هستیم، امارت اسلامی باید کار بکنه. اونا دیگه از او فکر و خیاله که سابق بدن که ما یک گروه بدیم یا یک قشر بدیم که علیه دولت میجنگیریم، حال دولتش به دست شماست. سابق شما از خانه مردم نان جمع میکردی، حال دست مردم در یخن شماست که نان بتین، هو بتین. این وظیفه یک حکومت است و این امارت اسلامی باید بفهمه که وظیفه یک دولت هی نیست که مردم در جنت ببره، وظیفه دولت همی است که مردم همی دمی دنیا دمی دنیا غمشانه بخوره و نان کار دارن، هو کار دارن، کار دارن. و این مردم بیچاره افغانستان که در بسیار در یک نان خشک و یک گلاس چای روز خود تیر میکنه. امیر خبرشان باید دقیقاً پیگیر سبیه و مسئله خود تفکردن در افغانستان در روان وضعیت مسئله که دلیشی چی تصورت های شرح در نودله. ولی در رفته در روسیه دقیقاً سرگندوان بیا چون در وضعیت نورم پیچاله کولیشی چی یا دوال سلامی مرض زن پر تعلق در نودلیشی یا دخبل زن پر تردلیشی دلتا یا وضع در روسیه رول مهم که دلیشی کنا منگا پر نریوالا کچا نریوالی وادونو رسمیت پیجند دنه ترتیل رو هغه سره د اړیکو په برخه کې د تاملات په برخه کې دا مسله ولې روسیه په لویلس باندې غوړي چې د لوی دوزی ودونو پر مخې راوچوي. ببینید ما باید توازن حفظ کنیم،
ما نمیتونیم که با یک روسیه دوستی کنیم و تمام دیگه دروازه ها را بند بکنیم. و حالات امروزی را که ما میبینیم، اگر امارت اسلامی افغانستان از او شعاری کار بگیره، بسیار یک زمینه خوب است. ببینید جهان در حالت چند قطبی روان است. ما چرا از این استفاده کرده نمیتونیم که باید بکنیم؟ ما همیشه یک خانم در بیشکیک تظاهرات کرد، رئیس جمهور شد. در او اسنایی بود که در افغانستان امریکایی‌ها جای به جای شده بود و یک پایگاه در بیشکیک هم داشتن، در میدان هوایی، و در اونجا پایگاه روس ها بود. این خانم عظمی استفاده کرد، رفت پیش امریکایی‌ها گفت پایگاه تن بکشه. ما سالانه 100 میلیون دلار میدیم. سابق ما بودن. آمد پیش پوتین، او گفت من 300 میلیون دلار میدم. باور میکنید سالانه در 2 میلیارد دلار روسا راضی شد و امریکایی ها برآمد. 2 میلیارد دلار استفاده کرد. و ما که امروز جهان به طرف چند قطبی روان است، ما از این امر باید استفاده بکنیم. ما باید یک سیاست که منافع ملی را مد نظر گرفته با تمام جهانی ها در عمل بیاده بسازیم. ما میتونیم. بسیار خوب فرصت است. این به هیچ حکومت این فرصت طلایی میسر نبود که می امروز برای امارت اسلامی است، ولی بدبختان استفاده کرده نمیتونند. اینا بسیار کارهای عادی را که مثلا باز نبودن مکاتب دختراست، حکومت همه شما خوب میفهمند، خوب هم امارت اسلامی خوب میفهمند که ما حکومتداری کرده نمیتونیم. ما به حکومتداری جور نشدیم. در حکومتداری باید افراد، اشخاص مسلکی باید باشه. خوب میفهمم. ولی پای دهک موزه کردن که ما میکنیم. ما میتونیم. یعنی یک سال تیر شد. چرا ما دنزواستیم؟ ما باید عاجل کارایی بکنیم که تمام جهان توجهش به افغانستان جلب بکنیم. عالم جلب کردیم ولی برعکس شد. به کارهای خراب خود. ما کتب بسته کردیم که بلد دختر های مکتب نخوانند. یک بار ما فکر بکنیم آیا جهانی ها با امی اقدام ما رو میپذیره؟ نه. اونا فکر میکنند که چه قسم حکومت است که در روی اطفال خود مکاتب بسته میکنند. آیندیزی با وطن چه خواهد شد؟ ما بار دوش جامعه جهانی استیم همیالی. همیال در دلار واروان میکنند، دکتر واروان میکنند، دوام واروان میکنند، آرد واروان میکنند، روغن واروان، کل چیز اونا روان. این طبقه ما میمان یک روز، دو روز، سه روز، نه طالب نو روز. این 40-50 سال شد که ما میمان کل دنیا استیم. ولی طبقه یک بار شما همی افغانایی که در خارج هستن از اونا پرسان بکنین که چه افغان اونجا بیماهیت شدن. باور کنین چقدر اونا خدای نخواسته ذلیل شدن در این کشورها، در این کشورهای همسایه و پاکستان. شما فیلم ها رو ببینین، در اون جرمنی افغان ها رو از خانه میکشن و ازش اوکراینی ها رو میمونن، اون رو پس در کمپ روان میکنن. پس تا بکی این کلش تاثیر چیست؟ مردم جهان ما همه ایم، ما بخواهیم نخواهیم ما را چشم طالب میبینه، میگه یا کلش رو نمترس، کل از یا زنستیز است، کل از یا ظالم است، کل از یا نه به تحصیل علاقه دارن، نه به علم علاقه دارن، نه به انکشاف علاقه دارن، تنها باردوش هستن. و همه چیز هم خوش داره. در جیب هر کدام رهبرای امارت اسلامی یک آیفون 12 پریمکس است. علاقه هم داریم. تلویزیون های خوبش هم باید داشته باشیم. موترهای مقبول هم باید داشته باشیم. در تیاره ها باید سفر بکنیم. تیاره های بسار. تنهایی بر ما. همه چیز هم خوش داریم. ولی علی از اون هستیم. دقیقا. یعنی فکر سه دلتا بیرتا طول دقا پرا پر مراد دنده چول که دلیشی که روست دقا سرگنده ونی که ویدر اسمند پشندن پتر آبا دی. خفلا پا کردنه نا امارات سمرا کار کرده دهی چه لیوی دیز افغانستان پارا سمرا مهم که دلیشی سمرا باید به حسانه علت که در نور وقتونو دیر زده دیر تا چه باید لیوی دیز سر عریک و پالو. خب برعکس بیلا بیلا سرگنده ونیم که امارات مغلبت شده رسمت پیجاندین باس میست نشی مطرح که دلی دلتا چون مگه خفلا گرام پا چیوی سوچی دقا چانس مگه خفلا برابر کرده. ببینید خب ما همی وزیر خارجه سرپرست آقای متقیل درک می
ای بیچاره میره زحمت خدا میکشه. پس که میه داخل امارت اما هنگی وجود نداره. ای وجه کل گپار قبول کده میه و وجه قناعت میکنه که می کلش به نفع ماست. ایجه که میه هر کس نظر شخصی خدا برش میگن و خلاف از او عرفایی را کجا قبول کده برش میگن. یعنی در هیچ مورد ببینید، در مورد باز مثال میتونم مکاتبه، اکثریت مطلق رهبری امارت اسلامی به می حاضر است که مکاتب باید باز شد، ولی اعتدادش میگنه. در تمام حرفای نمت یک اما هنگی وجود نداره که از نگاه پرنسیب دولتی غلط است. اینا باید اول خود جور بکنند، اما هنگ شود، یک استراتژی مشخص در تمام موارد باید داشته باشند پیش خودشان و در تمام امارت اسلامی باید موافق باشند. باید از او وزیر خارجه برای وظیفه بگیره از روی امو پالیسی با کشورهای جهان حرف بزنه که بدبختانه ما امیر نداریم. جامعه جهانی کوشش میکنه اونا به طرف ما قدم مانده بیره، ولی ما عقب نشینی کده میریم، عقب نشینی کده میریم و هی توان شکی میکشه افتمه. این مردم افغانستان، این مردم بیچاره. ببینید تو خدا میال اعلان بکنین که یک بوجیار میتم تا یک لک نفر جمع میشه، این طبقه ای و میال ببینید شبانت روزانه دخترهای که لیسانس هست کراچیوانی میکنه. دخترها این در تاریخ افغانستان برای مردای افغانستان یک ننگ بود که یک زن کراچی بدوانه. باور کنین که یک ننگ بود، یک هار بود. یه چیز دلش کس خفه میشه. این بیغیرتی ما مردها را نشان میده که خانم افغان نگم روز کراچی کش میکنه یا ترکاری مفروشه. این برای ما ننگ است. ما منعیسه باور کنین، منعیسه یک مرد بسیار زیاد میشرمم، خجالت میکشم. طبقه یک زن افغان دیگه در تاریخ ما این نبود. افغان ها با خانم ها بسیار زیاد روی انسانی خوب داشتن، ولی امروز یه چیز ببینید، ما امروز همی افراد، اشخاص، جوان ها، فامیل های طرف ایران میرن. تو خدا ویدوها رو ببینید که چقدر اونا در آب عزت میشن، چقدر و یا به طرف پاکستان که میرن چقدر به عزت میشن. بیاین که از این عرفات خدا بکشیم، اما غیرت اصیل افغانی خدا باید نشان بتیم. ما نه، این نمیشه. این غیرت های بی جای است که ما بگویم که اگه دختر مکتب را بگه من بی غیرت هستم. نه، وقتی که دختر بی سواد بود ما بی غیرت هستیم. این باید بفهمیم، به خاطر ما ضرورت داریم. همیشه دعوا میکنیم معلم زن باشه، دکتر زن باشه، پرستار زن باشه، کل چیز بر خانوایی ضرورت هست، ولی دختر ما مکتب نخوانه از کجا میشه؟ از آسمان فرشته ها پایین نمیشه به نام دکتر و پرستار و معلم یا. پس ما باید اطفال خود از اطمان به تحصیل بانیم. پانتونا باید همی اکنون ببینه نفته سه روز یک دختر یا یک بچه میره درس میخونه، در سه روز چی یاد میگیره؟ برای خدا او دکتر چه قسم دکتر خواهد شد؟ یا انجینیر ما یا اون معلم ما باید درست ما همه چیز خود روی پالیسی مشخص کار بکنیم و تمام امارت اسلامی بشینن آلیم یا قندار برن یا از قندار اونا رو بخواین در جایی که میشینن سر یک پالیسی مشخص کار بکنن، دست خود بالا بکنن و امضا بکنن که ما روی نمی پالیسی موافق هستیم. که وزیر خارجه بیچاره هر روز در سفر است که در زو بشی، که در زو بشی، که در زو بشی. جهانی ها خوش است. بله، فکر نکنید که سفرونه وقت زاید از که چیل سفرونه اسپایلی ندی در لاسه شویدی هنگه که در رسمت پیشندنی پا برخه که که در تعاملات پا برخه که که اقتصادی مسئلی پا برخه که در دو سفرونه در سر شوی سی ایس فعمل که دست کم سنه دیخ کار شوی. ببینید من دیگه خلاف از این تعامل هستم. تاوکه ای که ما تعامل بکنن بازی تعامل به ما چی رو میده؟ این تعامل به مانایی نمیست که من که شتیم گپ میزم، ولی هیچ چیز برات نمیدم، برسمیت رو نمیشناسم. این تاوکه به این که چرا ما روی کار اساسی ما خوب میفهمیم که ما تکلیف قلبی داریم. یه دفعه دست قطع میکنیم، یه دفعه پای قطع میکنیم، یه دفعه رودای خودم میکشیم.
خوب میفهمیم که تکلیف ما در کجاست. ما باید قلب خود تداوی بکنیم. امارت اسلامی باید میفهمه که اینمی چهار پنج کار باید بکنه. و هی کار نیست که خلاف دین مبین اسلام باشه، خلاف افغانیت باشه، خلاف اسلامیت باشه، خلاف انسانیت باشه. این کار است که باید، این کار خانگی ماست که ما باید بکنیم. ولی باید یک موزه کردیم که نمیکنیم. و هر دفعه هم ناک میریم. اونمو ببینید از این روز اول که جلسات اسلام آباد شد، کنفرانس اسلامی بی، که از او زیاد انتظار داشت امارت اسلامی که شاید همی کشورهای اسلامی باره بر رسمیت بشناسه و کمک های فراوان بکنه. دیدید؟ یک دینار کمک هم کس نکرد و ما رو بر رسمیت هم نشناخت. اونمو فرمایش که او دروازه مکاتب باز بکنین، حکومت همه شمول، خانمه رو در کار بانین. من نیفهم. چرا حال خانمه رو حال میگه ما ماش در خانه میدیم؟ یا یکان وزارت میگه یک برادر تا یا پدر تا بیار که میواز شامل کنیم. چرا؟ چرا تو برادر از میشه بی سواد باشه؟ برادر از میشه یک دکتر باشه؟ شما در وزارت یک وزارت که در اوج مسائل اقتصادی است در اوج میگید این وظیفه، چرا از دختر خانم ها کار نمیگیری؟ وی ما میشه گفتیم 15 دقیقه بیای که من راه حل برسان بکویم که به کلی دمو اداره کار میکنن، مرد زن نبینه، زن مرد نبینه. 15 دقیقه آیا شما این کار کرده نمیتونید؟ باز چرا ما شما یک دختر خانم هستید تا که ما محیط اسلامی جور نکنیم به این چادری و چادری چیزا نمیشه تا که مردا قلب خود پاک نکران ما و شما شدیم مثل خوار برادر مثل دخترم باره بیجه چرا ما ببینید کل چیز در قلب است در دل است ما تا که دلای خود پاک نکنیم با یکان تاش میگه ما تحریک میشیم از برای خدا ما حیوان نیستیم ما انسان هستیم ما کل چیز در فکر است ما در این محیط جامعه برین در میال در فروشگاه در جایی که شما میرین ببینین اگر چهار چادری رو به سرتان پرتیم مردان چهار چشمه طرف آدم سعی میکنن او چشمه باید ما بکشیم او مرد باید آماده بسازیم که او بپذیره که در این جامعه زن، مرد، طفل همه گی حق داره که بگرده متوکل بیاین که محیط اسلامی جور بکنیم قلبای خود اسلامی جور بکنیم فکر خود اسلامی جور بکنیم بعد از او این حرفای کوچک که کی در کجا کار نباید بکنه یک موضوع بسیار مهم و حیاتی بر افغانستان همیست ما باید فرق شهر و دیر کم بسازیم عموما مشکلات ما دمو دیهات است اگر ببینیم دمی زلزله ها که شد ما خبر میشیم تو خدایتان در او خانایی که افغانای ما زندگی میکنند آیا انسان ها در دنیا زندگی میکنند که نه یک تعمیر پخته نبود چی مکتب نیست کلینیک نیست برای مو خانم ها کلینیک نیست یک آن تا میای خوک زن بیام دقیق مسائل دست من گیرل که ایچی که ده فشار پتو بنده کارول کیگی فشار د څه لپاره ده نړیوال دغه مسایل ته توجه درلودلی شي که نه نړۍ لپاره نور افغانستان په اولویت کې نشته نه یې د رسمیت پېژندلو ورقه جیږوي نه د تعامل مسله پورته کوي نه د دې تلوته لري چې باید په بېلو برخو کې افغانان شهره مرسته وشي هغه کومه مرسته چې کېدلې هغه هم بندې کړې دي قبیې دغه فشار مونږ خپل ځان باندې واردو کړو نړیوال باندې ببینید ما هر ظلم کالمی کنیم سر مردم میکنیم جامع جانی ششته شکمهای شانسیر میلیاردها دلار دارن اونا اصلا ما هر ظلم که میکنیم سر خود میکنیم سر مردم خود میکنیم درست است که امارت اسلامی خوب بشنوند برای خود معاش تعیین کردن مترکای زیر پایشان است یک لک دو لک معاش میگیرن کالاکایشان نو شده بوتایشان نو شده لنگی ها نو شده واسکت ها نو است شکم ها سیر در رستوران ها نان میخورن ساتشان تیر است ولی اونا باید بفهمند که تمام مردم افغانستان اونا بر زندگی نمی کنه. تمام مردم افغانستان یک لک دو لک ماش نداره همیال اون معلم بیچاره رو که شما ماش میتین 8000 روپه ماش میتین یک بار پیش خود بسنجین ما ببینین خب بسیار داد میزنیم از عدالت ولی ای کاش که ما اما ماش معلم پیش خود بانیم و بگویم من اتنیک حال میگم
شما فراموش کرده باشین اما رئیس کمیسیون انتخابات اشلک 50,000 ماش بود برای جمهور پیشنهاد کرد 1,00,000 دگام اضافه کرد برش 9,500,000 و من دو بوده داد زدم که تقریبا ماشه بیشتر از 1,000 معلمه میگیره آیا کار یک معلمه میکنه از یک معلمه که نیم این بیعدالتی است و حال یمی دوام بکنه بیعدالتی است ما هرچی که به زبان بگوییم ببینید مردم اعمال میبینه نه سخناره سخنهای امارت اسلامی با اعمالشان فرق داره اینا باید فرقت از بین ببرن اینا نشان بتن که واقعا عدالت میخواین کتابال ما ندیدیم بیعدالت ما با... ببینین خب مردم از گشنگی میمره و اونا در معترضه میگردن و معترضه مصارف زیاد دارن حداقل ماش دو معلم شما تنها تیل مصرف میکنید پس بیاین هر فشار کال ما میتیم مردم افغانستان میتیم جامعه جهانی گشنه نمانده جامعه جهانی به پول افغانی ضرورت نداره جامعه جهانی ما احتیاج محتاج هستیم که باید ما را کمک بکنه باید ما کار را بکنیم باز ما پیشنهاد نمی کنیم که خلاف اسلامیت افغانیت ما باشه کار باید بکنیم که هم افغانیت اسلامیت هم مد نظر بگیریم و هم با جامعه جهانی تعامل نی اونا ما را باید به رسمیت شناخته شده که ما از حالت فقر و بدبختی و بیچارگی باید دیگه برایم پم دهیله دیر زت منو نداشت بس رقلی سلام را گرزو در خبرون دوام دم سیمه دیده ترگری پا تراو اندیخنه پرزای افغان حکومت سر پا گرم مبرزه و کریه و حکومت دی پر اسمیت بیجنیم کاروان وای د سیم اکثر اتوادون اخپل ترگری لری و دوغو ترگرو دل و دزپل پر باید افغان حکومت سر لنګدی او رسمي کار وکړي په اوردا چې افغانستان د سبات په لور روان دی سیمه په ځنګړې توګه تاجکستان او پاکستان دی نور په افغانستان کې د ترګریزو نیابتي جګړو حسینه کوي چې زیانوی ټولي سیمه ته رسیږي په تاشکند ناست کې دا په ډاګه شو چې سیمه په افغانستان کې د ترګرو ډلو په تړه وندیک نه لري خو تر اوسه په دغه برخه کې هیڅ ډول اقدام نه دی کړی او نه کوم هیواد په ښکاره افغانستان سره په ګډه د ترهګرۍ ضد مبارزه پیل کړې ده باور دا دی چې د سیمې ځینې هیوادونه ترهګرۍ ډلې لري او د دې پر ځای چې دغه هیوادونه د ترهګرۍ په تړاو اندېښنې وښیي باید له افغان حکومت سره لاس په لاس له نږدې کار وکړي او د افغانستان نظام په رسمیت وپېژني اوس او له دې وړاندې چې کومې ورانکارې ډلې په افغانستان کې نیول شوي دي اکثریت یې د سیمې هیوادونو اتباع دي نه د افغانستان تروریزم کراستولم ام د سیمه وادونو تاسیاس کوپری وادونو تاسیاس ام سایه وادونو تاسیاس د افغانستان ولست افغانستان خلک د 15 کال کې جشتای د تروریزم په نامه د افغانستان ولست قربانی کوي د افغانستان ولست دربدره کوي د افغانستان په سیمه کې دلته د جنگ او د سر وور لمبه ګرم ساتي تاسې که پر مختلفې وادونو استاس په تروریزم وګرځوي او په افغانستان کې هیڅ کله تروریزم ته د افغانستان ولست د افغانستان خلک اجازه نه ورکي تاسی اسلامي او حکم نظام پر رسمیت وپیژنئ او بیا دغه لوی لوی ګیلې لکه دا اوس چې تاسی ګیلې لرئ همدا ګیلې بیا په هغه وخت کې اتلی ستاسي در اوسه حکم او اسلامي نظام هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی بیا څنګه داسې ګیلې دنې کولی سئ شته تروریزم ورکه هغه ډله ورکه که چې تېر راسته یو تېر دلته حمایت کوي او تېر دلته د افغانستان خلک په دربدره کوي کارپوهان وای د دې پر ځای چې د سیمې هیوادونه پر افغان لوري تورونه پوری کړي باید له ترهګرۍ سره د ګډې مبارزې لپاره میکانیزم وړاندې او عملی ګامونه پورته کړي د سیمې هیوادونه پر ځای د دې چې تهمتونه وارد کړي افغان لوري د ترهګرۍ سره په مبارزه کې متهم وګرځوي ښه دا ده چې د ترهګرۍ سره د مبارزې سالم میکانیزم وړاندیز وکوي بلاخره افغانان د دوی سره د ترهګرۍ په وړاندې باندې د مبارزې مشرتوب په غاړه واخلي تر څو چې نه یوازې دا چې د افغانستان خاوره بلکې د سیمې نور هیوادونه د ترهګرۍ سره د مبارزې په وړاندې باندې رغنده ګامونه واخلي په ډېر تعصب سره چې تر اوسه پورې کم تهمتونه چې زموږ ګاونډیان او سیمه ییز لوبغاړي وړاندې کوي بې له دې څخه چې اسناد وړاندې کړي د افغان لوري سره همکاري ولري یا د ترهګرۍ په وړاندې باندې منظم سیاست ولري یوازې د تهمت او د فشار واردولو تر کچه پورې دی باور داده چې افغانستان د ثبات پر لور روان دی او حکومت نه غواړي چې په افغانستان کې د داسې ورانکارې ډلې فعالې وي چې د نورو ملي حاکمیت او ګټو ته ګواښ وي
غوښتنه دا ده چې سیمه او په ځانګړې توګه د افغانستان دوه ګاونډي تاجکستان او پاکستان د نور په افغانستان کې د نیابتي جګړې لپاره له هڅو لاس واخلي او په لوی لاس د افغانستان او سیمه نه نام نه کوي. د افغانستان ګاونډیان باید د ته متوجه شي چې اوس افغانستان صلح خواته ځي. افغانستان نه غواړي چې هیڅ یو ترهګر ډله په افغانستان کې پاتې شي او د چا ملي منافع ته ګواښ واقع شي. بهتر دا دی چې دوی هم هغه ترهګرو ډلو ته خصوصا تاجکستان او پاکستان لابي ونه کړي او یو بله نیابتي جګړې ته دلته لاره خلاص نه کړي چې د ده په نتیجه کې به ټول سیمه اور واخلي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست بیا په تاشکند ناسته کې مخامخ هیوادونو ته وویل چې د افغانستان خاوره به یې پر ضد ونه کارول شي او هغه وړه ډله یې نیولې چې پر ازبکستان راکټي بریدونه کړي وو. هغه چا چې په ازبکستان باندې بد نیت درلود هغه مو ونیول په سزا مو ورسول. دا څومره جدي اقدام دی چې موږ کړی ده. د افغانستان خاوره نه د چا په ضد استعمالېدلی شي، نه موږ چا ته اجازه ورکوو، نه افغانان څوک دا حق لري چې افغانان په اور کې وسوځي، نو څوک دا حق لري چې د افغانستان خاوره د چا په ضد استعمال کړي. موږ دا په ثبات رسولې ده او په دې خپله ژمنه او وعده باندې ولاړ. افغانستان چې لیوی اوږدې او نیابتي جګړې تازه راوتلی، په تیرو څلور لسیزو کې دا لومړی ځل دی چې ټول افغانستان د یو واحد مرکزي حکومت له لوري اداره کیږي، خو نړۍ سیمې ګاونډیو او د بشري حقونو مدافع بنسټونو پر افغان ولس هر ډول سیاسي او اقتصادي بندیزونه لګولي دي. په کابل کې د پاکستان سفیر د افغانستان د ملي مسالې پخوانی رئیس سره کتلی دی. ډاکټر عبدالله عبدالله په خپله فیسبوک پاڼه لیکلی چې تېر ماښام یې په خپل استوګنځي کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان سره لیدلی دی. عبدالله ویلي په دې ناسته کې د دواړو هېوادونو ترمنځ د اړیکو پر پراختیا، په پاکستان کې د میشتو مهاجرینو د ستونزو په حل او د افغانستان پر روان وضعیت خبرې اترې وشوې. کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان بیا په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې عبدالله سره د دواړو ملتونو د اړیکو پر نږدېوالي، اقتصاد او یو لړ نورو مهمو مسایلو پر سر خبرې کړې دي. منصور د کابل کرکټ نړیوال لوبغالي کې د جمعې ورځې 14 د افغانانو پر یووالي برید بللی او غندنه یې کړې ده. منصور احمد خان نه دي لیکلي چې له عبدالله سره یې کتنه کې پر نورو کومو مسایلو خبرې کړي، خو دغه ناسته یې ګټوره او مهمه بللې ده. د امر بالمعروف سرپرست وزیر جوزجان ولایت ته پر سفر تللی شیخ خالد حنفي د سفر پر مهال له علماو مشرانو سره کتلی دي. په دغه ناسته کې شیخ خالد له خلکو او دولتي ارګانونو غوښتنه وکړه چې د اسلامي نظام او اسلامي امارات ملاتړ وکړي. د امر بالمعروف سرپرست وزیر په جوزجان ولایت کې هم د اسلامي امارات له ځواکونو غوښتنه وکړه چې د خپل امیر له حکم اطاعت وکړي، ځانونه پر سنتو برابر کړي او ویښتان کم کړي. د امر بالمعروف سرپرست وزیر وایي چې لویدیځو د بشري حقونو په نوم د ټولنې د تخریب په لټه کې دي او اسلامي امارات د حکمو مطابق خلکو ته بشر حقونه ورکوي. امیر تو نظام نیست بزرگا کی نظام را مخلوق ساختن نه مثل ثابت اداره واری امین نظام خداوندی است. باید امین نظام خداوندی در سرتاسری افغانستان پیاده شوا و فرامین تدبیر شوا و ما شما مسئولیت داریم که عمل کنیم. د کابل شیرپور سیمه کې پر یو کور توغندی لګیدلی دی. کورنیو چارو وزارت تایید کړی چې نن سهار نږدې 6:30 بجې د کابل ښار لسمې ناحیې اړوند شیرپور سیمه کې په یو کور توغندی لګیدلی دی. د چاودنې غږ د ښار په ګڼو برخو کې اورېدل شوی، خو کورنیو چارو وزارت شمشاد ته وویل چې یا د پیښه تلفات نه لري. د دې وزارت وین عبدالنافی ټکور شمشاد ته وویل د کابل ښار شیرپور کې په یوه کور باندې راکټ لګېدلی، خو کور کې څوک نه اوسېدل او چاته تلفات نه دی اوښتي. تر اوسه د دې برید مسؤلیت کومې وسلهوالې ډلې نه دی منلی او نه هم کورنیو چارو وزارت ویلي چې دغه توغندی له کومې لوري توغول شوی دی. د بلخ په شولګر ولسوالۍ کې په ترافیکي پیښه کې 15 تنه ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دغه ترافیکي پیښه تېره ورځ مازدیګر نه وخته رامنځته شوې. د شولګر ولسوالۍ امنیه قمانداني مولوي محمد خان فاتح وایي چې تیر مازدیګر د کورلا او بارړونکو موټرو ترمنځ ټکر شوی. فاتح ویلي ترافیکي پیښه درې تنه مړه شوي او 12 نور ټپیان شوي دي. په دغو ټپیانو کې چې ښځې او ماشومان هم شامل دي، د ځینو ټپیانو روغتي وضعیت نازک خوړل شوی دی.
د افغانستان د بهرنیو چارو مالیه سرپرست وزیر په تاشکند کې ازبک چارواک سره کتلې دي. دغه لیدنه په بهرني سیاست کې د ازبکستان ولسمشر له ځانګړي استازي عبدالعزیز کمالوف سره شوې ده. دغه ناسته کې د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړي استازي اسمت الله ارکاشوف افغان لوري ته ډاډ ورکړی چې هېواد به افغانانو سره مرسته او همکارۍ ته دوام ورکړي. افغان او ازبک چارواکو په دغه لیدنه کې پر دوه اړخیزو سیاسي، تجارتي او اقتصادي اړیکو بحث کړی دی. عبدالعزیز کمالوف ویلي چې افغانستان په سیمه ییز اتصال کې مهم رول لوبولی شي. د تاشکند کنفرانس څنډه کې کابل او اسلام آباد پر مهمو مسایلو بحثونه او ځینو مواردو کې ژمنې کړې دي. تحلیل کوونکي د افغانستان او پاکستان سیاسي او اقتصادي اړیکې د دواړو ودونو لپاره ګټورې بولي. په کور دننه دغې ناستې ته تمیز زیاتې دي، خو ځینې کارپوهان په دې باور دي چې له اقتصادي او سیاسي کړکېچ سره مخ پاکستان غواړي ځان له دغه وضعیته وباسي. په تاشکند کې افغان پلاوي سره د لیدنې پر مهال د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر څرګندونې چې هېواد یې افغانستان سره ښو اړیکو، د سوداګرۍ پراختیا او د کډوالۍ او صادراتو برخه کې د ستونزو حل ته ژمن دی او غواړي خپلو اقتصادي همکاریو ته دوام ورکړي، افغانان هیله من کړي دي. تحلیل کوونکي د کابل او اسلام آباد ښې اړیکې د دواړو هېوادونو په ګټه بولي. وضع اقتصادي پاکستان در این شب روز بسیار خراب است و پاکستان بسیار به افغانستان ضرورت داره، در مسئله زغال سنگ، در دیگر چیزا. پس و در این حال یک قرارداد است که به نام اپتا، افغانستان پاکستان ترید اگریمنت، او را هیچ به صورت دائمی نمیخواهد امضا کنه. اصلا مشکل در اینجاست که پاکستان هم تصمیم بگیره که به صورت صادقانه تجارت دو طرفه شروع شود. پاکستان چې له تیرو دریو کالو راهیسې له کورني اقتصاد او سیاسي کړکېچ سره مخ دی، غواړي د افغانستان له لارې منځنۍ آسیا ته خپله سوداګري او صادرات زیات کړي. اقتصاد پوهان په دې نظر دي چې پاکستان غواړي له اقتصاد کړکېچ څخه راووځي. د پاکستان هیواد زه فکر کوم چې وسنی اقتصادي فقر د ډېر خطرناک ګودال ته ورننوتی. د دې لپاره چې د دې فقر او د دې اقتصادي انزوانه راوزی یوازنی اساسی او لندمحاله بدلی د افغانستان جغرافیا ده. د افغانستان په جغرافیا کې هم غواړي چې د تیر د سازمان اهداف مختبوسی، په دا معنی چې غواړي د قرمز کابل او د کابل نه د پېښور د خرط لریل پټلۍ د غزولو دپاره لارې هوارې کړي. خو ځینې نور بیا نیوکه کوي چې یاد هېواد له افغانستان سره پښمنو عمل نه کوي او د افغانستان د تازه میوو د صادراتو په برخه کې ستونزې جدوي. د افغانستان د اقتصاد پرمختګ کې دوی د خپل دوه بارډرونه چې ډېر مهم بارډرونه دي، چې د پاکستان د چمن بارډر ده، د افغانستان او تر څنګ یې مثلا د تورخم ده، دا د په مکمله توګه د میوو د پخېدو په وخت کې د افغانستان د تجارانو په مخ باندې پرانیستي، تر څو دوی په ډېره کم لګښت باندې او په اسانه توګه باندې خپل صادرات یا میوې د کراچۍ بندر له لارې نه بهرنیو هیوادونو ته، لکه مثلا عربي هیوادونو ته، نور هیوادونو ته ورسي، تر څو یو ښه اقتصادي راکړه ورکړه سره ولري. نو دوی تل کوشش کوي چې مثلا افغانستان ته اقتصادي ضربه ورسي، چې اقتصادي ضربه د افغانستان په زیان ده، ځکه چې 80% خلک دلته اقتصاد کې بوخت دي، زراعت کې بوخت دي. د افغانستان په تړاو د ازبکستان دوه ورځې ناسته کې پر امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره له دغې غونډې وروسته افغان پلاوي د ګاونډیانو او سیمې هیوادونو استازو سره جلا کتنې کړي او همکاریو ډاډ ترلاسه کړی دی. د تاشکند کانفرانس کې د شلو هیوادونو او ګڼ شمېر نړیوالو سازمانونو استازو د افغانستان پر اقتصاد، امنیت، کنګل شوې شتمني، بشري مرستو او اقتصادي ثبات دوه ورځې بحثونه وکړل. اوس هم زو د سکابلر د چارشنې ښاغلي حکیم رحمان سره پر بېلابېلې ودونو کې د افغان کډوالو پر ستونزو او مشکلاتو باندې بحث لرو. سلامونه رحمان صاحب، وخت په خیر. سلام علیکم ګران کور، تاسو ستاسو همکارانو او د افغانستان مظلوم ولس ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم. علیکم السلام رحمان صاحب، د افغان کډوالو ژوند په بېلابېلې ودونو کې په کوم حالت کې دی؟ ګرانی کور، باید په تعصب سره ووایم چې د افغان مهاجرینو حالت ډېر د خوښنۍ وړ دی، او تر ټولو زیات په تعصب سره چې په هغو هېوادونو کې چې ځانونه مسلمان بولي د افغان مهاجرینو حالت ډېر خراب دی او ډېر د تعصب وړ دی.
هغوی چې ځانونه هم دینه او هم مسلکه او هم ګاونډي هیوادونه ځانونه بولي لکه پاکستان، ایران او ترکیه، په تاسف سره د افغانانو د افغان مهاجرینو حالت تر هر بل ځای هلته ډېر ناوړه او ډېر د تحمل او زغم نه لوړ دی. په دې معنا چې افغان مهاجرین هلته شکنجه کېږي، وژل کېږي حتی، او په ډېر ناوړه حالت کې بندیخانو کې ژوند کوي او ډوډۍ نه ورکوي او شکنجې ورکوي او بیرته افغانستان ته رالیږي او هر څه چې دوی سره ورسره وي دوی ترې اخلي، داسې لکه لار وهونکي او غله چې د خلکو سره رویه کوي، د دغو دولتونو پولیس او د دغو دولتونو امنیتي کارمندان د افغان مهاجرینو سره داسې برخورد هر څه دي باسي اخلي او بیرته افغانستان ته راسړي. دا ډېر د خواشینۍ ځای دی. په تاسف سره په دې ورځو کې ما واوریدل چې تقریبا 244 افغان مهاجرین پاکستانی امنیتي ځواکونو نیولی دي او هغوی بندیان کړي دي او 15 ورځې ډوډۍ نه ده ورکړي په ژوب کې، د ژوب په زندان کې اوس هم پراته دي. د هغې جملې نه یوه ناوي ده او دویمه ښځه چې ډېره سخته د سرطان مریضي لري په دې دغه کې ده، په دې مهاجرینو کې ده. اوس راوځي په دې موضوع باندې غواړم چې وغږیږو. پاکستان په کوم اساس باندې دغه افغان مهاجرین په سپین بولده کې دوی بندیان کړي دي؟ حتی په دوی کې ناوې هم شامل ده، تر څنګ ممکن په دغه کسانو کې شدید ناروغان موجود په کې وي چې هلته پاکستان ته د درملنې لپاره تلل. پاکستان موخه له دغه کار څخه څه کېدلی شي؟ داسې په کراتو دوی ویلي دي چې د مهاجرینو په برخه کې به دوی اسانتیاوې رامنځته کړي، خو دغه حالت یې په کتو پاکستان هېڅکله خپل د نیت بدلولو پر اساس به کوم اقدام ونه کړي. محترم خور، پاکستان په نوم مسلمان دی او په عمل کې مسلمانۍ ته هیڅ ډول ارزښ نه ورکوي او نه د ګاونډیتوب اصولو ته ارزښ ورکوي. او دا چې د مهاجرت مسأله چې یوه بین المللي مسأله ده او یوه نړیواله معضله ده، یو نړیوال کړکیچ دی چې دا د یو کال یا زر کالونو را په دې خوا نه، بلکې د لکونو کالونو را په دې خوا د نړۍ پر مخ باندې ادامه لري. او مهاجرین یو ځای نه بل ځای ته ځي، ولې د نړۍ هیوادونو په 1950 کال کې تعهد وکړ چې مهاجرین چې په مختلفو دلایلو باندې د هیوادونو څخه، د خپلو کورونو څخه، د خپل مورنی هیواد څخه بیلیږي او هغه عوامل چې هر څه وي دوی ته باید دلته سهولتونه ایجاد شي او په هر هیواد ته چې مراجعه کوي هلته باید سهولتونه ورته ایجاد شي او د هغوی سره مرسته باید وشي، ځکه دا مظلوم خلک دي، دې سره ظلم شوی دی او د یو ظلم او د یو جبر څخه یې پناه راوړي ده هغه هیواد ته. او دا هیوادونه مسؤلیت لري، د دې هیوادونو دولتونه مسؤلیت لري، د هغوی انساني وظیفه او د هغوی بین المللي د هغه کنوانسیونونو له مخې بین المللي وظیفه دا ده او دا وظیفه منلې ده ټولو هیوادونو چې باید د مهاجرینو ته د اسایش وسایل برابر کړي. خو دوی د دې په واسطه چې د اسایش وسایل ورته برابر کړي، د دوی نه هر څه اخلي، د دوی نه حتی خوراکي مواد اخلي او دوی هم دغه سی وګي پریږدي په زندانونو کې اچوي او شکنجه ورکوي. بنا ان دغه څه چې پاکستان یا د ایران فاشیستي خوندان د افغانانو سره کوي یا د ترکیه هواد چې د افغانانو سره کوي، دا قطعا په هیڅ ډول بین المللي اصولو کې، د انسانیت په اصولو کې او د اسلامیت په اصولو کې دا نشته. متاسفانه موږ سره ډیره بده او ناوړه وزه مسلمانان کوي. مهمه خبره، تر ټولو مهمه خبره دا ده چې افغانان باید په دې مسله باندې فکر وکړي چې ولې موږ د مسلمانانو لخوا توهینیږو، تحقیر کیږو، شکنجه کیږو، وهل کیږو، وژل کیږو او زندانونو ته اچول کیږو، د دې په واسطه چې موږ ته لاس راکړي، موږ سره بد او ناوړه چلند کوي او موږ او د دوی سره داسې چلند کوي چې د دنیا په هیڅ بل غیر اسلامي ملک کې د هیچا سره دغسې ناوړه چلند نه کیږي لکه د افغان مهاجرینو سره چې په اسلامي هیوادونو کې کیږي.
دا ډیر د تاسف او د اندښنې وړ دی او افغانان باید په دې مسله باندې جدي او ژور فکر وکړي. خو برعکس روان څه د دې په ځای چې د افغان مهاجرینو د افغان کډوالو ستونزو ته رسیدګي وشي، لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودله، د هغوی پیسې اخیستل کېږي، هغوی سره ډېر ناوړه چلان کوي، غیر انساني چلان کېږي. فکر کوي عموماً څه دي؟ آیا یوازې د افغان کلمه دوی پورې دغه ټولې ستونزې محدودولی شي که نه؟ شته ځینې نور عوامل چې افغان کډوالو سره په ډېر بد رقم چلان دوی کوي او حتی وژل شوي دي، دوی سره ډېر سخت بد چلن شوی دی. خواشینی سره د په دې وروستیو وختونو کې یوازې هغه مهاجرین چې د اوکراین نه اروپایي هیوادونو او نورو هیوادونو ته ځي، د هغوی سره چلند انساني دی او د هغوی سره ښه چلند کیږي، لکن د نورو ټولو مهاجرینو سره په ډېر تعصب سره ډېر ناوړه چلند کیږي، او دا په خپل د مهاجرینو په منځ کې تفاوت بین ملي ټولنه دغه تفاوت منځ ته راوستلی دی چې دا تفاوت خپل د نړیوالو انسانیت تر پوښتنې لاندې راولي. مهاجرین ټول مهاجرین دي، که د اوکراین د جنگ مهاجرین دي او که د افغانستان د جنگ مهاجرین دي او که د سوریې یا مثلا د لیبیا او عراق د جنگ مهاجرین دي، د ټولو مهاجرینو ته باید په درنه سترګه وکتل شي او د هغوی د انسانیت په خاطر باید دوی ته لاس ورکړل شي او مرسته ورسره وشي، تر څو د هغه ناوړه حالت څخه چې دوی په لارو کې تیر کړی دی او دوی په خپل هیواد کې لرلی دی، چې د هغه زخمونه چې دوی رواني زخمونه چې دوی اخیستې دي، د هغو زخمونو درمل وشي، د دې په عوض چې دوی سره مرسته وشي. متاسفانه دوی ته اول د دوی ترمنځ توپیری چلند کیږي، او بل دا ده چې دغه علاوه په توپیری چلند باندې اصلا دوی تیار نه دي چې هغه انساني اصول ومني چې د مهاجرت په مورد کې ټولو نړیوالو په هغې باندې توافق کړی دی. دقن د اوکراینی کډوالو پر مسلې باندې به هم غږی تر دې وړاندې خپله دغه نړیوالو ته تاسو اشاره درلودلی چې دوی دوګونی چلند کوي، حال دا چې دوی خپله ځان د بشر حقونو مدافعین بولي. خی فکر نه کوي چې دغه نوم دغه اصطلاح دوی نور بهتې استفاده هم نه کړي چې ګواکې دوی د بشر حقونو مدافعین دي او د بشر حقونو ته رسېدنه کوي، حال دا چې دوی خپله د بشر حقونه نقص کوي؟ بلکل نړۍ دوه مخی ده، هغه لکه زمونږ همسایګان مسلمانان چې په خوله وایي چې موږ مسلمانان یو او په حقیقت کې د دوی مسلمانی هیڅ نه لیدل کیږي، په عمل کې دوی اعمال له غیر مسلمانو نه ډیر ناوړه دي. دغسې هغه کسان او هغه نړۍ چې د دنیا په دنیا کې دي دیموکراسي او د بشر د حقوقو او ازادیو خبرې کوي، په تاسف سره هغوی ځینو توپیرونو ته قایل دي، لکن بیا هم موږ اروپایي هیوادونه او د هغوی چلند او یا مثلا په امریکا کې د مهاجرینو سره د امریکایانو چلند یا مثلا په استرالیا او جاپان او نورو هیوادونو کې د دغو هیوادونو چلند د مهاجرینو سره په مجموع کې د هغو برخوردونو او د هغو اړیکو سره چې په مسلمانو هیوادونو کې د مهاجرینو سره مسلمان په اصطلاح مسلمان هیوادونه لري، هیڅ د مقایسې وړ نه دي. په اروپا کې څوک وهل کیږي، ټکول کیږي او شکنجه کیږي نه، او د دوی شی چې لري هغوی ترې اخیستل کیږي نه. متاسفانه چې په پاکستان، ایران او ترکیه کې د افغانانو سره هغه ناوړه برخوردونه کیږي چې د نړۍ په هیڅ غیر مسلمان هیواد کې هغه سي برخورد د افغانانو سره نه دی شوی یا د نورو مهاجرینو سره نه دی شوی. ښه، ځینې تفاوتونه او توپیرونه به وي، خو دا توپیر د هغه برخوردونو په نسبت باندې چې په اصطلاح تش په نامه مسلمان هیوادونه یې د مسلمانو مهاجرینو سره کوي یا د افغان مهاجرینو سره کوي، د هغې سره د اسمان او ځمکې توپیر لري. بل تر دې وړاندې چې د نړیوالو دغه دوګونی چلند باندې وغږیږو، راګرځو نږدې خپلو دغه ګاونډیو هیوادونو ته،
ایران او پاکستان چې پر پاکستان باندې تر حد پورې بحث وشو. ایران څومره یو له هیوادونو کېدلی شي چې د افغان مهاجرینو د ژوند په برخه کې تر ټولو ډېر زیات ظلمونه ترسره کړي دي. په تېر کې موږ تاسې هم د دوی ویډیوګانې لیدلې چې حتی پر ماشومانو باندې دوی رحم نه کوي. ایران په کوم اساس ځان ته اسلامي هیواد وایي؟ په داسې وضعیت کې چې حتی د یو ماشوم ژوند ورته ممکن کېدلی نه شي، افغان مهاجرینو ته یې رویې ته په کتو فکر کوي چې ممکن رښتیا هم دوی هغه څه چې ځان ته مسلمانان وایي واقعي مسلمانان په همدې ډول وي؟ قطعا دوی نه مسلمان دي او نه انسانان دي. د ایران مذهبي فاشیستي حاکمیت د انسانیت ضد ده. اسلامیت خو په ځای پرېږده، انساني فرهنګ خو په ځای پرېږده، انساني ارزښونه په ځای پرېږده. هغوی تاسو ته یو مثال ووایم، په د سعدي په ښار کې، د سعدي په مینه کې او د حافظ شیرازی په مینه کې دوی په یو پارک باندې لیکلي چې دلته د افغانانو او سپیو ننوتل منع دي. اوس تاسو فکر وکړئ، تاسو د ایرانی اخوندانو د اسلامیت درجه او د انسانیت درجه تاسو معلومه کړئ. هغه سې لکه هیټلری فاشستانو چې د یهودانو په مقابل کې لیکل چې دلته یهودان منه دي او دلته یهودیان نشي راتلی، یا یهودیان د مرګ وړ دي او هغوی د ژوند حق نه لري. هغه سې ایرانی فاشستان، اخوندي فاشستان د افغانانو په مقابل کې همغه سې رویه لري لکه د پاکستان ملیتاریستان یا د ترکیې تش په نامه مسلمان هیواد چې د افغانانو په مقابل کې دغه کوي. مثلا تاسو ته به زه یو مثال ووایم، په دې ورځو کې پرون بله ورځ یو افغان مهاجر د محمد علي په نوم باندې خبره کوله. هغې ویل چې زه دا څو ورځې دمخه د دغه نه راوګرځېدم، د ترکیې نه ډیپورت شوم. ویلې موږ لس کسه وو، موږ تر هغه حده پورې ووهلو، تر هغه حده پورې ووهلو او وټکولو چې موږ په پښو باندې ودرېدای نه شو. او له یو څو ساعته وروسته وهلو ټکولو نه وروسته چې موږ یو څه په احساس کړل او په دغه راغلو، ویل چې په زوره یې ودرولو په پښو او په زوره یې روان کړو په وهلو ټکولو بیا او تر ایران پورې راوستو او ایران ته یې راوشړلو. تاسو فکر وکړئ، آیا د اروپا په تاریخ کې به هیڅ کله دغه سې برخورد یو مهاجر سره د یو خارجي سره نه وی شوی؟ دلته مهاجرین ستونزې لري، په اروپا کې هم مهاجرین ستونزې لري. مثلا د ژبې ستونزه، د فرهنګي تفاوتونو ستونزه، یا مثلا دلته د انتګریشن په جامعه کې د بلدیت او آشنایۍ ستونزه، دا ستونزې مهاجرین لري. لکن دغسې ستونزې لکه چې په ترکیه کې یا مثلا په ایران کې یا په پاکستان کې په اصطلاح سره دغه تش په نامه مسلمانو هیوادونو کې چې کومې ستونزې افغانانو ته او مهاجرینو ته متوجه دي، په هیڅ بل هیواد کې دغسې نه اسلامي نه انساني وضعیت د هیچا سره نه کیږي. حتی په اروپایي هیوادونو کې د سپیو او حیواناتو سره دغسې برخورد څوک نه کوي. دلته په دې اساس چې سپی احساس لري او هغه درد احساسوي، په دې اساس باندې سپیو سره د پیشوګانو سره څوک دغسې وضعیت نه کوي لکه تش په نامه مسلمانان، ترکان او ایرانیان او پاکستانی ملیشه او پنجابی تش په نامه مسلمان چې د افغانانو سره کوي. زه حیران یم، افغانان باید ځانونه وپیژني او دغه تش په نامه مسلمانان باید وپیژني او خپل مسلمانی، خپل انسانیت باید دوی نه جدا کړي. دغسې مسلمان باید نه وي لکه پنجابی مسلمانان، لکه اخوندی مسلمانان، لکه ترکی مسلمانان. خپل مسلمانی باید واقعی افغانی مسلمانی کې چې د ترحم سره وي، د انسانیت سره ملګری وي او د انسانیت ارزښتونو ته درناوی وکړي او یو بل ته درناوی وکړي او په خپلو منځو کې سره ورونه اوسي. دا ولې موږ مهاجران کیږو؟ د دې لپاره مهاجران کیږو چې په افغانستان باندې طالبان حاکم دي. د طالبانو ظالمه ډله په افغانستان باندې حاکمه ده چې غیر له ځان نه نور هیڅ چاته ارزښت نه ورکوي.
او د هیچا خبره ته غوږ نه نیسي. حتی په دې اخر کې خو وایي چې په موږ انتقاد هم ګناه دی، په موږ انتقاد مه کوئ، موږ یوازې په تاسو باندې د حکومت کولو حق لرو او تاسو یوازې زموږ څخه د پیروي او تابعیت حق لرئ. په داسې یو هیواد کې یو آزاد انسان چې ځان ته انسان وایي اوسېدلی نشي. همدا دلیل دی چې نه یوازې لوږه، نه یوازې مریضۍ، نه یوازې بیکاري د دې باعث ده چې د افغانستان نه خلک فرار شي او د افغانستان پرېږدي او خپل کور او مینه پرېږدي، بلکې دا جبر او دا ظلم او دا غیر انساني رویه چې طالبان د افغانانو سره کوي، د خپلو ورونو سره یې کوي، د خپلو هیوادوالو سره یې کوي او د انسان په سترګه د انسان په ارزښت ورته قایل نه دي. دوی مجبور دي چې هغه خپل هیواد او خپله مینه، خپل کور او خپل کلی باید پرېږدي او پردیو هیوادونو ته مخه کړي. هلته بله روان صاحب، تازه ویل شوي دي دغه کوم اوکراینی کاروان چې ورغلی د اروپایي هیوادونو ته، افغانان له کورونه ویستلي دي، له هغه ځایونه ویستلي دي، د هغه په ځای اوکراینی کډوال ځای پر ځای کړدي. ولې په اروپایي هیوادونو کې، په اروپایي نړۍ کې افغانانو څخه نورو مهاجرینو ته اولویت ورکول کېږي؟ هلته چې بحث د کډوال، هغه که هر ځایي کډوال وي، کډوال فیض باید ورته وکتل شي او د هغوی حقوق باید ورته ورکړي. تر څنګ بله مسله دلته په کور دننه دغه هیوادونه چې کله ظلم کوي، یو څو سره خبرې وشي، بیا بېرته دغه د خبرو پر تېرېدو چې وخت ورته باندې شي، بېرته وضعیت هماسې وضعیت کې افغان مهاجرو سره ظلم زیاتی شروع کیږي، د دوی حقوق تر پښو لاندې کېږي، چې د دوی په نوم باندې پیسې له سازمانونو او بنسټونو څخه اخلي. دغه مسئله ته ولې په جدي توګه باندې تر اوسه پورې رسېدنه نه ده شوې؟ ګرانی خور، باید ستاسو خدمت ته عرض وکړم چې داسې کارونه شوي دي چې حقیقت دی چې مثلا دغه اوکراینی کډوال راغلی دي او مثلا افغانان دي کور نه ایستلی دي. دا یو ظالمانه رویه ده او غیر انساني رویه ده، لکن په ډیرو دغه کې داسې شوي دي چې مثلا یو منفرد کس په یو کور کې اوسیږي او هلته مثلا یوه کورنۍ راغلی ده چې ماشومان لري، دغه نه د اوکراین نه ښځې ورسره دي او کورنۍ ده او د باندې شپې تېرول ورته ګران دي، خو هغه افغانان هم په کوڅه کې نه دي پرېښي چې په کوڅه کې ژوند وکړي. مثلا یو هوټل ته، یو بل ځای ته انتقال کړي دي د دې دپاره چې هغه هم مثلا د شپې تېرولو ځای ولري او هغه اوکراینیانو ته هم مثلا یو ځای او مساعد ځای چې په هوټل کې د هغې لپاره ډېره ګرانه ده، ځکه هوټل کې مثلا یوه کوټه وي، خو هلته کورنۍ مثلا ډېر غړي لري. نو دا کار دلته شوی دی او ما اوریدلی دي په دې مورد کې. ولې دا داسې پراخه پیمانه باندې نه دی شوی؟ په اولو څو ورځو کې چې دا فشار ډیر زیات و، اوس خو دوی ډیر ترتیبات ورته نیولي دي، کمپونه ورته جوړ کړي دي او پناځایونه ورته جوړ کړي دي، او هغه پناځایونو کې دا پناهندگان ځای په ځای کوي. مننه ډیره زیاته مننه ژوندی سي روان صاحب، ښه وخت لري. مننه تاسو نه هم. مننه د چارشنونکو ښاغلی حکیم روان چې موږ سره بحث کړو. سندما تر دې مرسته خبرونو دوام. ستړم شه د خبرونو دوام ته خراغ لست. اسلامي امارات وايي وروستي سیلاب ځپلو ته د رسیدو توان نه لري. مسؤلین وايي هیواد کې وروستي سیلابونو یو سره شل تنه مړه او له 3 زرو زیات کورونه یې ویجاړ کړي دي. د چارواکو په خبره زلزله ځپلو ته 90% رسیدګي کړې ده او د یوې نوې اساسي سروې له مخې به ورته په خاصو سیمو کې د اوسېدو ځایونه جوړ کړي. بل خوا د هوا د وزارت وايي د هغه جیولوژیکي ټیم راپور نه دی نهایي شوی چې وښیي چې د زلزلې سیمه کوم جیولوژیکي بدلون راځي او کنه. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي هیواد کې وروستیو سیلابونو 160 تنه مړه، 1225 ټپیان او 3019 کورونه ویجاړ کړي دي. مسؤلین وایي د امارت له بودیجې هغو سیلاب ځپلو سره چې د کورنۍ غړي مړه شوي 100,000 او ټپیانو سره 50,000 افغانۍ مرسته کړې چې ټولو ته به یې ورسوي. د حوادثو وزارت مرستیال وایي وروستیو سیلاب ځپلو ته دوی نشي رسېدلی او پر ملګرو ملتونو او نړیوالې ټولنې غږ کوي چې مرستې ورسره وکړي.
د ملل متحد او د نړیوال ټولنې څخه مو دا غوښتنه ده چې دغه کورو د رغونې په څنګ کې دغه کې باید دې ته ښه پوره متوجه شي او ځکه چې او په نورو مرستندویو ادارو باندې موساتو باندې هم غږ وکړي په هغه ډونرانو باندې هم غږ وکړي چې هغه بشردوستانه مرستې نور دوام پیدا کړي ځکه چې دغه ناورین سره چې اوس افغانستان د سیلابو په مخ په وخت کې ورسره مخ شوی دی اوس دا یقیني ده زموږ تر توان وتلی او دا هغه شی چې موږ اوسو هغه واقعاً کفایت نه کوي هغه شی چې ورسره لازم دی کفایت کوي هغه رښتیا اوس موږ نه درسوري ورته مهال چارواکي وایي د پکتیکا، پکتیا او خوست زلزله ځپلو ته 90% لومړنۍ مرستې رسولې دي. مسؤولین وایي د دوه اونیو په ترڅ کې به ځانګړی کمیسیون په یادو ولایتونو کې وروستۍ اساسي سروې کوي چې له مخې به زلزله ځپلو ته په اساسي ډول د ژوند امکانات برابر شي. دغه پروژه یا پروسه چې د سروې دپاره په څلورو ولسوالیو کې لکه ګیان دی، برمل دی، زیړوک دی او سپیره چې د خوست مربوط دی دلته به په اساسي توګه د سره سروي کیږي چې دغه څلور ادارې د دې لپاره موظفه شوي دي چې دا د احصایې اداره دی، د مهاجرینو وزارت دی، د حوادثو وزارت دی او د افغان سره میاشت دی چې دوی به په شریکه د بهرنیو موسساتو سره دلته په اساسي توګه سروي ترسره کوي. د اسلامي امارات مسولین وایي د زلزلې سیمې ته د خلکو د اندېښنو د ځوابولو په موخه جیولوجیکي ټیم لیږلی چې وروستی راپور یې تر دوی نه دی رارسېدلی، خو لومړني معلومات ښیي چې هغه ګواښونه نشته چې سیمه کې د جیولوجیکي بدلون اټکل کیږي. دا موږ شروع کړی دی دغو دپاره داسې د خلکو یو صحیح سروې وشي او احصایې وشي. هلته موږ مخکې مو ویل شي دوی ته اختیار ورکول شوی دی، شاید دوی دلته خپلو سیمو کې پاتې کیږي، دغه کور ورته ترمیم کیږي او که دوی له د سیمې چې کډه کوي مثلا همجوار کلیو ته ځي هغه اپشن هم په هغه سروې کې پروت ته چې دوی همجوار کلي ته ځي، او یا مثلا دوی غواړي چې یو مخ د ولسوالۍ نه ووځي د ولایت بلې ولسوالۍ ته لاړ شي، دا هم هلته ذکر شوي دي. په دغو ټولو دغه باندې موږ کار کوو، دا به هلته مثلا پوره جواب درته پیدا کیږي چې کله د سروې ټیمونه موږ خپل راپور راوړي او هغه له دغه د تخنیکي او مسکن له کمیټې سره شریک کړي. دا یادونې ده چې له تېرې څه باندې یوې میاشتې راهیسې د هیواد په ګډو ولایتونو کې د شدیدو ورښتونو له امله سیلابونه راوځي چې د مالي زیان سربیره ځاني زیان هم لري. د ننګرهار بټي کوټ کې د وروستیو سیلابونو له امله زیانمن شوو کورنیو ته تر اوسه هم مرسته نه ده رسېدلې. بټي کوټ کې نیوکې تر ډېره له پخوا بې اثرې کورنۍ لري چې لا یې لاستمی نه ده شوې. زموږ همکار سرګل ستاسو د بټي کوټ باریکاب ته تللی دیوال ته یې د یوې زیانمن شوې کورنۍ حل راخیستې دی. باریکاب د بټي کوټ له هغو کلو دی چې وروستیو سیلابونو پکې پراخه مالي زیانونه اړولي او ګڼې مېڼې په کنډوالو بدلې کړې. د پیښې په 15مه ورځ د یوې معلولې کورنۍ تر کوره ورغلو او همدلته یې پوښتو. زرلخته دوه معلول اولادونه لري چې ان له وړاندې ژوند ګزاره د کلیوالو په لاسنیوي روانه ساتلې وه. زرلخته وایي کونډه ده او د خپل کور تر څنګه یې ټول هغه درسونه هم نړېدلي چې له ده به یې لاسنیوی کوو. مخکې خو کلی یو ودان خوکن چا 200 ورکړي، چا 100 ورکړي، چا 500 ورکړي، بچو باندې هغې له وریجې مریجې راوړي شپې پوله را د زرلخت یوازینی زلمی زوی معلول دی او د کونډې مور لسنیوي ته اړتیا لري. ښایسته ګل درد نشي بیانولی او د دغه کنډواله کور د بیرته ودانولو په فکر دی. ختم شو بس چې بیا لږ پاتې اولېږي او بل عجیب عجیب خبره کوي. د باریکاب سیلاب ځپلې سیمې کې دغه کونډه مور د سیلاب وروسته جومات ته پناه وړي او تازه بیرته خپل کنډواله کور ته راګرځېدلې. وایي د درملنې توان هم نه لري او تر اوسه د هېڅ خیریه بنسټ او ادرس له لورې لاسنیوی نه دی لیدلې. نو ولا نه زویه نو که څوک راغلی یم زه نه یمه کوټه کې پرته یم نه یمه راوتې نه شم راوتو والا نه یمه څوک به راسره مرسته وکړه. الله دې راسره وکړه مرسته به راسره څوک چې الله یې راسره ونه کړه تاسو نه مم الله پړه کې رحم واچوي دو سره به یې وکړي کار ټول د الله دی او موږ باندې دا طوفان هم د الله نه دی. د بټي کوټ سیلاب ځپلو سیمو ته خیریه بنسټونه ورځي خو د دغې مور له غږه ښکاري چې د مرستو په ویش د نیوکې موجودې وي. غوښتنې دا دي چې مرستندوی ادارې دې په شفاف ډول زیاتو اړمنو کورنیو ته لومړیتوب ورکړي. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار، باریکاب.
پوهنه وزارت د خوندزی لپاره 14 میلیونه کتابونه چاپ کړي او 21 میلیونه تر چاپ لاندې دي. په دغو ټولو کتابونو 30 میلیون افغانۍ لګښت شوی دی. دا د همغه نصاب برخه ده چې د جمهوریت له وروستیو تدریسیږي او کوم بدلون پکې نه دی راغلی. په هیواد کې د خوندزیو د زده کوونکو لپاره میلیونونه نوي کتابونه چاپ شوي او په میلیونونو نور تر چاپ لاندې دي. پوهنې وزارت کې یوې سرچینې شمشاد ته ویلي چې په دغه کتابونو 30 میلیونه ډالر لګښت راغلی دی. ټول 14 میلیونه کتابونه چاپ شوي، 8 میلیونه هند کې او 6 میلیونه دوبۍ کې د الحریر شرکت لخوا چاپ شوي دي. 21 میلیونه د دی پی تامبرا شرکت لخوا تر چاپ لاندې دي. په دې کتابونو 30 میلیونه ډالر مصرف راغلی. سرچینه وایي چې دغه کتابونو په نصاب کې کوم بدلون نه دی راغلی. ټول همغه کتابونه دي چې په جمهوریت کې تدریسېدل. د کتابونو په نصاب کې بدلون نه دی راغلی. دا ټول همغه دي چې تیر نظام کې تدریسېدل او اوس هم تدریسېږي. د کابل په ګډون ډیری ولایتونو کې چاپ شوي کتابونه ویشل شوي او تازه چاپ کیدونکي کتابونه به هم وویشل شي. د پوهنتون استاد طارق فرهادی وایي ساینسي مضامین باید د پرمختللو هیوادونو په همکارۍ ولیکل شي چې زموږ نوی نسل د وخت د اړتیاو سره سم وروزل شي. اگر مسائل دینی است کتابای دینی را اونا باید تهیه کنند، اما در کتابهای مضامین ساینس بعضی مضامین جغرافیه و اینها در حقیقت این مطالبی هستند که باید از دیگر کشورها کمک خواسته شود، چون حوزه کاری طالبان نیست و برای که فردا ما باید یک کشور با دیگر کشورها بتانیم که رقابت کنیم. دا کتابونه مسلکی خوونکو کمواله دا افغان زده کوونکو جدی ستونزه ده چې له تیر نظام را پاتې ده. اوس به ولیدل شي چې اوسنی حکومت دغه ستونزه څومره جدي نیسي او د حل لټه یې کوي. د اسلام کلا ښارګوټی چې د هرات ښار په 160 کیلومتره کې پروت دی، اوسیدونکي د پولې اوږدو کې له امنیتي وضعیت خوښ دي. د سیمو اوسیدونکي له دغه وضعیته خوښ دي، اما حکومت غواړي چې ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي. ځایي مسؤلین خلکو ته د بشپړ امنیت ډاډ ورکړی او ژمنه یې کړې چې د کار زمینه به هم ورته برابره کړي. اسلام کلا ښارګوټی د هرات ولایت د کوهسان ولسوالۍ یوه لرې پرته سیمه ده چې د هرات ښار څخه 160 کیلومتره واټن لري او د ایران سره ګډه پوله لري. د دې ښارګوټي اوسیدونکي زیاتوي چې د اسلامي امارات د راتګ څخه یې امنیت په پوره توګه ټینګ شوی دی او اوس کولای شي پرته له کوم ډار څخه د شپې او ورځې وګرځي. الحمدلله از روزی که امارات اسلامی آماده از لحاظ امنیت خیلی خوبه. قبل که بود که ما خود ما از زمین جمنیزیون توبه می خونه ما کم پوینتر تا می رفتیم امکان داشته اگر موتور داشته اون موتور ما را از ما می سنن. حتی نمی تونستن یک کمک تو راحت تر برم به خونه. کسی رو می تونه به امنیت کامل بره به خانه خود بتونه به جایی بدر شد. اما خود قبلا ما از اینجا که تا با سرمی پور امکان داریم مرگ به کیش مخو می دیدیم. د سیمه اوسیدونکو وایي چې د اسلامي امارات اساکرو د شپې او ورځې چک پوینټونه او غزمې کوي چې د پخوا پرتلا په امنیت کې څو برابر ښه والی راغلی دی. شکر الحمدلله امیت امنیت شبا چک پوینټ دم نمازګر چک پوینټ ان شاء الله بیاری خدا امنیت ملی امنیت ما امیت برقراره که امنیت سربازای ما همیش وقت شبا و روزا به چکمانا استاده. قبلا خب ازیاد برانی بود، خیلی دیگه جنگ خیلی بودن، دیگه مردم نمیتونست به کار و زندگی خود خوب برسه دیگه دست جنگ ها. شکر الحمدلله دولت اسلامی بیام داده هم نمان قرار قراری انشالله ما از دولت اسلامی رزیم. د اسلام کلا د ترانسپورت مسئولین زیاتوی چې په خوا به خلکو ډیر سفر نکوه، اوس چې امنیت ښه شوی دی په ډېره کچه خلک د شپې او ورځې سفر کوي او د ښار او نورو ځایونو ته ځي. خب قرار امنیت برقرار، مردم مسافرین میره و میایه، امارت اسلامی بیخی رسیدگی میکنه، مسافرها مشکل نداره، از اینجا میره و از برم میایه. لبل خواه ده هرات ده اطلاعات او کلتور ریاست خلقو تا داد ورکوی چه اسلامی امارت تل ده خلقو ده سر او جان ساتون کیدی. ما هم تأمین جان میکنیم، هم جان مای مردم ما و هم در پی کوشش نان هستیم برای مردم عزیز خود. جان و نان هر دو تا لازم و ملزوم هست.
حکومتی که جان بیاره، نان نیاره، خود ناندار نداشتن منجر به گرفتن جان می شود. و حکومتی که جان بگیره، نان داشته باشه، باز اون نان بیغم مردم ما خورده نمی توانه. در اسلامی امارات څخه یولس میاشتې کېږي امنیت ښه شوی، خو د هرات اوسیدونکي یوازې د امنیت ټینګېدل کافي نه بولي. هغوی زیاتوي چې باید د امنیت تر څنګ خلکو ته د کار زمینه هم برابره شي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات، د اسلام کلا ښارګوټی. د څښاک د پاک اوبو کمښت د کندهار اوسیدونکي له ستونزو سره مخ کړي. د کندهار خاریان وایي د دغه ولایت په زیاتو سیمو کې د څښاک د پاکو اوبو څاګانې وچې شوي دي او ځینې کورنۍ اړ دي چې خپلې سیمې پرېږدي. د کندهار د اوبو رسولو اداره بیا وایي چې د ځمکې لاندې اوبو د کچې د لوړوالي لپاره یې د خپلې سروې د خپل سرو بربو او ژورو څاګانو پر کیندلو بندیز لګولی. د کندهار د اهلي بند کې د اوبو د کمښت او ارغنداب رود د وچېدو تر څنګ اوس د دغه ولایت په ناحیو کې هم د ځمکې لاندې اوبو سطح په بېساري توګه ټیټه سوې او آن ځینو سیمو کې برمې وچې او خلک د څښاک د پاکو اوبو د موندلو په برخه کې له ستونزو سره مخ دي. د کندهار اوسیدونکي وایي ځینې کورونه او سیمې له همدې امله خالي او خلک ترې تللي چې د څښاک پاکې اوبه پکې نشته. اوس دغه لوړه منطقه چې ده د سرپ له منطقه باندې اکثرات سرین اوس تش ولاړ دي، کرایه والا نپاره نسته، اوبه نه لري، نو مجبور یې سرای به ایله کوي. اوس اکثرات سرین دغسې تش ولاړ دي. ازار چې که ده خی او بسیار به مشکلات وګوري. حکومت بگیره خی ما علمي کاره بکنه که برادر گل یا به ذریع ټانکر یا به ذریع بار معنا که میکنه مشکلات مردم رفع کنه. د کندهار ښار په ځینو برخو کې تر ځمکې لاندې اوبو کچه له لس څخه نیولې تر 16 مترو پورې ټیټه سوې ده او لا هم د ټیټېدو په حال کې ده. د کندهار یو شمېر نور اوسیدونکي وایي تر څو چې دولت د کرنیز سکتور په ګډون د اوبو ضایعاتو د مخنیوي لپاره ګامونه اوچت نه کړي، تر ځمکې لاندې اوبو کچه نسي لوړېدای. رسول بخشی چې باید اوبو رسول سیستمونه جوړ سي، خلک چې اوبه په کومه طریقه اوس کاروي د هغو څخه مخنیوی وسي او په معیاري ډول له اوبه کار سي، چې یعنی بې له دې پر ځای چې خلک خپله برما ووي که دته په نال کې اوبه ورسي دا خلک بیا اوبه ډېرې سپما کوي. د کندهار د اوبو رسولو ادارې مسؤولین وایي دوی د ځمکې لاندې اوبو د کچې د لوړوالي لپاره په کندهار ښار کې د خپل سرو برمو او څهانو پر کیندلو بندیز لګولی، خو د نل له لارې ښاري سیمو ته د څښاک پاکې اوبه ورکوي. هغه ساحو کې موږ د برمو اجازه ورکوو چې ډېر د اوبو شبکې زموږ د نیچې رسوې او موږ د اوبو لاسرسی هلته نه یې کړي، پایپونه نیچې رسوې، نو بیا چې دی ډېر د ضرورت پر اساس باندې ده ته موږ شپږ انچه برمې اجازه ورکوو چې دی ووایي. و لا بد اجازه نشته ځکه چې ښار زموږ ښار د وچکلۍ سره ډېر مخ دی، لا به ډېر اوبه کښته سي. په کندهار کې دا مهال زرګونه کسان ژوند کوي، خو د کندهار 8000 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی لري. د کندهار تر څنګ د سویلي حوزې په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم سږ کال د څښاک د پاکو اوبو کمښت خلک له ستونزو سره مخ کړي دي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. د اسلام کلا په ښارګوټي کې ورزشکاران شکایت لري چې د دوی شته ستونزو ته تر اوسه پاملرنه نه ده شوې. تل اسلامي امارات غواړي چې ستونزې د حل او د سیالۍ زمینه ورته برابره کړي. د اسلام کلا ښارګوټی چې د هرات ولایت یو له لرو پرتو سیمو څخه ده، د ورزش له ډګره تر اوسه هیڅ کومه پاملرنه نه ده ورته شوې. د اسلام کلا ورزشکاران زیاتوي چې تر اوسه هیڅ کوم دولتي یا خصوصي ارګان د دوی ستونزو ته غوږ نه دی نیولی او ورزش یې ورځ تر بلې په خرابېدو دي. دا ورزشکاران له بدني روزنې ریاست څخه غواړي تر څو د دوی شته ستونزې له منځه یوسي او امکانات ورته برابر کړي. خو معمول که بزرگان ما تقاضا کردن یک پارک ورزشی و یک پارک ما در اسلام قلعه داریم که آری از لوازم ورزشی است. از اونا تقاضا داریم که پارک اسلام قلعه دارای لوازم ورزشی باشه که جوانا بتونه با موقعهای مناسب چی از طرف صبح یادگر بتونه در اونجا ورزش بکنه. ما از بچگی به اسلام قلعه فوتبال بازی کردیم و میکنیم انشالله و انشالله از بعد دیگه خدا بخواه که پیشرفت کنیم و بتونیم به ولایت‌های بیشتر جلوتر پیشرفت کنیم. ما می‌خوایم در ورزش سهم فعال به مردم اسلام‌آباد داشته باشیم.
د اسلام کلاه خارګوټي د ورزش مسؤل زیاتوي چې دوی د تمریناتو لپاره معیاري میدانونه او امکانات نه لري او باید په دې برخه کې ورزشکارانو ته امکانات برابر کړای شي. متاسفانه اگر زمینای فوتبالی بگیم که به هیچ عنوان حالا هیچ کجا زمینی ما نداره، ما از بزرگان و مسئولین تقاضا ماییه که به فکر جایگاه ورزشی خاصی برای ورزشکارا باشم. په همدې حال که د هرات بدنی روزن او ورزش رئیس چې د لومړي ځل لپاره اسلام کلا ته سفر کړی د ورزشکارانو ستونزې منی او زیاتوي چې له دې وروسته به هیڅ ورزشکار د خنډونو سره مخامخ نه کیږي او ډاډ ورکوي چې ټولې ستونزې به یې حل کړي. وسایل و امکاناتی که در آنجا در اختیار تربیت بدنی و ورزش ایران قرار بگیرد انشاءالله ورزشکاران شهرک اسلام هنر فراموشی نخواهیم کرد و از اونا حمایت خواهیم کرد و وسایل ورزشی به این شهرک اهدا خواهیم نمود. د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست زیاتوي چې اسلامي امارت او د هرات سیمه ایز اداره تل د ورزشکارانو سره اوګه په اوګه ولاړ ده او د دوی ستونزو ته به رسیدنه وکړي. حکومت محلی هرات در رأس جناب والی صاحب محترم شیخ صاحب حفیظ الله و سایر دوائر دولتی بالخصوص ریاست تربیت بدنی و ریاست اطلاعات و فرهنگ در کنار جوانان غیرتمند اسلام قلعه خواهند بود و آنها را تا رساندن به قله های عزت و ترقی و پیشرفت انشاءالله همکاری و همیاری خواهند کرد. د یادوان وړ ده چې د هرات د بدنی روزنې او ورزش ریاست له لوري د اسلام کلا خارګوټي لپاره د ورزش په ډګر کې یو نماینده هم وټاکل شو تر څو د ورزشکارانو ستونزې دوی ته په لنډ وخت کې ورسوي او دوی لاس په کار شي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات، د اسلام کلا خارګوټي. د افغانستان د بهرنیو چارو او مالیې سرپرست وزیرانو په تاشکند کې ازبک چارواک سره کتلي دي. دغه لیدنه په بهرني سیاست کې د ازبکستان ولسمشر له ځانګړې استازي عبدالعزیز کمالوف سره شوې ده. دغه ناسته کې د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړې استازي عصمت الله ارکاشوف افغان لوري ته ډاډ ورکړی چې هېواد به افغانانو سره مرسته او همکارۍ ته دوام ورکړي. افغان او ازبک چارواکو په دغه لیدنه کې پر دوه اړخیزو سیاسي، تجارتي او اقتصادي اړیکو بحثونه کړي دي. عبدالعزیز کمالوف ویلي چې افغانستان په سیمه ییز اقتصادي سال کې مهم رول لوبولی شي. پاندې سره مخابره ټولګم پای ته رسیدل. مالتي مننه پاتې راز مو هم نه کړل.